منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. واقي شرود موسى عليه الصلاة والسلام ده فرعون شبايي موسى عليه السلام وهارون عليه السلام دعوت بيشكو فرعون ده هغه تپوس وکړه چې ستاسو رب څوک دی؟ دایي تشریح وته موسی علیه السلام شروع کړې وه، طرف صفات یې بیانولې. دې کې وستور صفات د الله بیانېږي، مخیتونو کې دلایل عقلي ذکر کړل چې الله ځمکه ستاسو لپاره پیدا کړې، لارې بې جوړې کړې، اسمان نه اوبه رانازلې کړې دي، او دلته نور دلایل ذکر کوي. منا خلقناكم منا ردزمكنا خلقناكم بدا کړي وي تاسو وفي ان نعيدكم بدي کې وتا سو واپس کوم ومنا نخرجكم تاره اخرى اولدين من ربا سو تاسو بل زل ولقد ارينا واتنا كلا ايقنا من خود اليهود فرعون تاياتنا نخ زمنگا کلا ٹولی فکذبان واغی دروجن کلیوا با انکاری حکوم قال ویل دم موسیٰ علیہ السلام وحارون علیہ السلام توی اجی اتنایت منگ تراغلی لی تخرجنا دیر پارچی منگو باسی من ارضنا زمن رزمکنا بسیاری کا پخل جادو سر یا موسیٰ علیہ السلام فَلَنَاتِيَنَّكَ نُخَامَخَا مَنْ رَوْرْتَا تَا بِسِحْرٍ جَادُو مِثْلِي فَمِسَ الَّذِي بَارِي فَجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا مُقَرَرْكَ وَمَا بَيْنْ زَمْنْكَ وَمَا بَيْنْ قُلْكِ مَوْعِدًا يَوْ نِتَا يَا بَوْعِدًا مَعْنَا زَيَدْ وَادِي لَا نُخْلِفُ چِخِلَاب یو ٹیم متعین کا بل ورز متعین کا مکان متعین کا قال موسیٰ علیہ السلام موعدکم نیٹا مقررستا سو یوم زینتی ورز دخائستا ورز در جیشندہ دا سی ورز و جی پائی کے بعد دی فرعون تاج پوشی کی دلا ہر کال با دا تاج پوشی کی دلا دا سی ورز و مقابلکو اور ٹیم مدائی وائیو حشرن ناسو دوحا چرا جمعک لیشی خلق پو دساقی دید پارا چی خلق وقتی بیر تکورن تر حسنشی فتولا فراون نمخوڑا فراون فجمع قیدو نجمع اگلق پل چلوالا قیدو منا حل قیدی چلوالا را جمعک لمنا اجادو گرانی را جمعک لو ثم ماتا بیاراغی اجادو کران درال مقابلی تا ملاول موسیٰ علیہ السلام آئیت دعوت ہو رگئی قال لهم موسیٰ ویل دیتا موسیٰ علیہ السلام ویلکم حلاک شئی لا تفتروا علاللہ کذبا مجڑوئی باللہ بانی درو فیسحتکم بی عذاب بیخ موبازی استاسو پاسعب سرا وقد خواب من افترا ویقنن ناو میدریا سوچ درو جوڑ کردی دی دا دعوات جیکلاور کو نئی اخبال میند کے شک پیداش جادوگر خود سے نئی جادوگر خود بابو نہ کئی دیو منگت دعوات را کئی تو چاہوئے جدان نبی دیم زنیوئے چنا نبی نہ دیم اخبال میند کی اختلافوں کو نبی پٹے و جرگا ہوگلا چکہ دے غالب و شو بزدہ نبی دی زکی یو تن پڑی رسنگ غالب کی او کہ غالب نشو جبیدہ جادوگر دیم فتناز و امرم نی جگڑا ہوگلا امرهم دکار خپل بین او پا ما بین خپل کیم اختلافی اوکو واسر و نجو و پت جرگی اوکلا خلقو تبیا خار خبرکی قاروی لیوم ان هادانی لساحرانی قنن دا دوڑخا مخاجا دوگران دی یریدانی چوارای خرجاکم چیو باسی تاس من اردکم دزمک استاسونا وطن دن خالی کی بسی حر ما پا پل جادو سران ویدھابا بی طریقتکم المطلام او ختم کی طریقہ ستاسو چی غرادا فاجمیو قیدکم مضبط کی اقبل چل ثماتو صفا بیاراشی پسفونو کی دیر پارج دبابیو ورزی وقد افلح لیو من استعلا ویقنن کامیاب دینن رزی من استعلا سو چی غالب شم
قالو دی ویل دیو دو موسیٰ علیہ السلام یو ادب وکو آده ویل یا تو غرزو یا منگو غرزو قالو دیو یا موسیٰ علیہ السلام ایمان تلقیا یا تو غرزو سجد سری غرزو و ایمان نکون اول من القا ایا بشو منگا والا چانچ غرزو لگئی قالو موسیٰ علیہ السلام بل القبل کتاسو غرزوئی فَإِذَا حِبَالُهُمْ نَاصِبَ دَغِيرَ سَيْغَانِي وَعِصِيُّهُمْ دَيَّام سَاغَانِي عَيْزَان سَر رَسِيم رَوَلِي غَڑ گَڑ پُڑِيُم اوم سَاغَانِي رَوَلِي پَغِي بَانِي جَادُو کُو دَخَل کُو نَظَرُ نِي بَن گلَم فَإِذَا حِبَالُهُمْ نَاصِبَ دَغِيرَ سَيْغَانِي وَعِصِيُّهُمْ دَيَّام سَاغَانِي يُخَيَّلُ إِلَيْهِ چِ بَخِيَال کَرَاتَل وِش فِي مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَام تَا من سیاریم دائی دا جادو دا وجنا انا تسا جی قرندا منڈی وحیم نظر بندی ہوگرا فاوجز فی نفسی خیفت موسیٰ نو مندلا پخفزڑکی یرا موسیٰ علیہ السلام او جسمن مندل تیر اکلاو مندہ پزڑکی خیفت موسیٰ یرا موسیٰ علیہ السلام دیتا خوف طبعی ویلیشی لکار سوائے دا مار لڑم وغیرہ ریگی دبانیم دا یر رالا قل لا موت الا تخف ما يريك انك انت الاعلى يقين انت يوشت او تي زورور والق ما في يمينك وزواسو چزا بر خلاص كيري تلقب ما صنعوا تيري باسو جدي وجول كري دي انما صنعوا كيد ساحر يقين اغسو جدي وجول كري دا چل دا جادوگر دي ولا يفلح الساحر نشي كامي بدل جادوگر حيث اتاكم زكي جراشي و مقابلت معجزی کی معجزی مقابلہ کی نیجی کامیاب بدلے ازی کا کامیاب شی کامیاب بشی لیکن دا معجزی مقابلہ کی نیجی کامیاب بدلے فولقی سارت سجدہ جادوگران تا پتہ لگی دلا کہ دا خو جادوگر نرے دا سمرہ منگ دا امساگانی اور سیگانی را وڑی غنڈی سخت مکلے بی اختیار بسیدہ مانے پریوتل فولقی سارت سجدہ نوغرز ولشو جادوگران پس دبانے قالوئے دیو آمن نامن ایمان روڑے برب حارون و موسیٰ پرب دا حارون علیہ السلام و دا موسیٰ علیہ السلام آنے اس دی پیران دبا غرزیں قالوئے دا من تم لو تاس ایمان روڑ پت بانے قبلا نادن لکم مخی دین چما اجازت کڑوے تاسو تا انہو لکبیرکم اللذیم یقیناً داستا سم شردیا کا سلمکم سحر چھ خود لیتا سو دا جادون دا بھی بل الزام ہو لگاؤ چھ دا استاسو استاس دے دا جادو تاسو دا خود لیتا فلو قطعان نائی دیاکم نخام خاز بڑکک کڑکم استاسو لسنوار جلکم استاسو خفی من خلاف عدل بدل ولو صلبنکم و خام خاز بسلیکم تاسو فی جذوع نخلی پسٹو دکا جربانی وَلَا تَعْلَمُنَّهُ خَامَخَاتَ سُبَا پُوِشَئِ اَيُّنَا شَدُّ عَذَابًا جِكَمْ يَوْمَنْ كِيسَ خَزَابُ وَلَدَي وَابْقَا مِشَ عَذَابُ وَلَدَي اغیم دیر بہادر دی ایمان نوی را وڑا خو بہادری بکیڑی رضیاتا قالو یو لغی لن نؤثرکا ایچن منتان غرک والا ما جانا من البیناتی فاتسبانی چراغری منتان اخکار دلائلونا والذی او پاغسات بانی فطرنا چی منگے پیدا کریوں فقد ایمان تقاد نو پیسلو کا سوجت پیسلکون گئی سری چخو خیعوکا انما تقدی آدی الحیات الدنیا یقنان تا پیسلکو لچی پدی جون دنیوی کی دل دستا پیسلی چلی گی ذکر اللہ اختیارات درکڑی دی وزمان خبر اخکار وورا انا مننا بربنا یقیناً منگ ایمان روڑ دے پر پل ربانی لیغفر لنا خطایانا دیل پارا چیو بخی منتاز منگوناونا وما کرتنا علی من السحر اوا جتا زور کڑے پا منگ بانی پا باردائی کے من السحر جی جادو دیں فرعون با پخل کو بانی پا زور جادوی زکاو تخپل باچے دا باقا دا پارا لکہ دا پاواقع دا اصحاب الاخدود کی وام راشی صورتی بروج گئی چل تم باچائے وقت پاغا لگ باندی پا زور جادوی سکاو پل باچی بھی بچ ساتھ لم واللہ خیر وابقا اللہ غرد پیتبار دا بدلی سرا وابقا میشد پیتبار دا عذاب سرا انو میات ربی مجرمن
یقیناً شان دادے سوچ راجی خپل رب تا مجرمن پدا سیر کی جرمی کڑی فإن له جهنم یقیناً در پار جہنم دے لا يموت فيها جنوم ريبايكي ولا يحيى نبا جندكي زير وزيكر كي مؤمنان تبكي وما ياتي مؤمنا سوچ راشد يالله تا مؤمنا بدا سيالك چي مؤمن وي قد عمل الصالحات ويقرن عملوني كرينيك فولائك لهم الدرجات العلا داك ساندير پارا درجي ديو چدي جنات عدن جي جنت ندا مشوار دي تجريب ايگبا من تحت الانهار لاندر اغین والی خالدین فی آمی شوی پائی کی وذالک جزا ومن تزکا او دا بدل دا چار جزانی پاکڑی وی دا کفر نا دا شرک نا دا گناہ اون فیران کو خبران منو دلا آخو دیر بد ماشی وکلا اوز موسیٰ علیہ السلام تا مرکی چی دیزی نلال شا حجرت وگا ولقد اوحينا الى موسى يقين من وحي كړو موسى عليه السلام ته ګور دي مکی سورتهونو کې ټول اشارات وي نبی ته دا اشارات ورکي لکه سرنګ جي فرعون هغه سختي وکړه موسى عليه السلام هغه زه پرې خودو اے نبی دا مکی والبام ته سره ظلم کوي او د دې امت فرعون ابو جهل هغه هم ستا سره ظلم کوي ته هم دا وطن پرې دي د اشارات او د هجرت ته به ځان تیارې ولقد اوحينا الى موسى يقينا من ويكلو موسى عليه السلام تا ان اسر بعبادي چې د شپې بوزا زما بندگان د شپې وزي او نبی صلی الله علیه وسلم د شپې وتلو فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا جوړ کدي د پاره ولار بدرياب کې يبسن وچا لا تخاف دركا تب نه يريږي دلاندې کولو دشمننا ولا تخشى نه بيريږي دغر کېدلونا فاتبعهم فرعون بجنودی ورپسی لال پدی پسی فرعون بجنودی سردق پل لخ کرونا فغشیهم من الیم ما غشیهم نو پت لدی لرار دریاب نا چی پتیک لهم دا اشاره داغی عظمت تا غٹ عذاب پیر آغی دریاب دا سراونی الگون لخ کری ولا پتکم وضل فرعون قومهم او گمراهی ترا بلل او فرعون خپل قوم و ما هدا هدایت یې وته نه وکړې اوس بني اسرائیلو ته نعمتونه وریادی دې لپاره چې توحید مسله ومني یا بني اسرائیل اولاد یعقوب علیه السلام قد انجیناکم یقینا من خلاص کړی وی تاسو من عدوکم ستاسو دشمن نه و وعدناکم وعده کړو ستاسو سره د کتاب په باره کې جانب الطور الایمنی د طرف د تور الایمنی چې خی طرف دی موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې تو نو خی طرف ته دارته ایا ایمن مر د برکتی طرف ځکه کتاب به کې میلاوې دم ونزلنا علیکم المن والسلوى موږ نازل کړو به تاسو باندې ترنجبین او مړزان کلو خوراک کوئی من طیبات ما رزقناکم در ته موږ ویلي یو خوراک کوئ د حلال هغه رزقنا چې موږ درکړی تاسو ته او د پاک هغه رزقنا چې موږ درکړی تاسو ته ولا تطغوا فيه تاسو سرکشي مه کوئ په دې کې سرکشي دا چې د نعمتونو ناشکري ونه کوئ فیحل علیکم غضبی نو نازل به شي په تاسو باندې زما غضب ومن يحلل علي غضب ياتو چې نازل شي په باندې غضب زما فقد هوا نو يقينا دې هلاک شو واني لغفار نو يقينا زخا مخابخنه کوونکي لمن تاب اچا چې توبې اچا ته چې توبې ويستل وامن ایمان راوړ وعمل الصالحا وعمل وکني ثم تدا بيکلک شو به هدایت باني تر مرګ پوري وما عجلک عن قومک یا موسی دا تشریح دی مخکی آیت وعدناکم جانب الطور الایمن موسی علیہ السلام سره بنی اسرائیل صلی اللہ وعدہ کړو چې کتاب بدر کوم موسی علیہ السلام لاړ تور تا نه یو د ټیم نمخ کی لاړو نو الله دې تپوسو نو کلو پا تپوس کی دو خبرې ویم یو دا دې چې قوم دې په سال پرې خوړو او دویم دا دې ټیم نڅنګ مخکی را لیتم وما عجلك عن قومك يا موسى او سشي سر راو سلیتو دخل قوم نه موسى عليه السلام نو په دې سوال کې دا قدو خبرې پرتی وي قال وي موسى عليه السلام هم اولای حقي دغری علی سری روان نظم په نقش قدم باندې
یعنی زما په نقش قدم باندې عمل کی ما چې وته کوم هدایت ورکړي پای باندې ژوند تیری دین عمل کئ. بعض علماء دا مطلب بیان کړ چې ما په سر سره روان دي خو قول کمزور ذکر چې دا هم میقات اول لے او موسی علیہ السلام چې اویا کسان سان سبول یو تور ته میقات ثانی کیو دویم ځل چې تره هم واجلت الیک رب لترضا وما جلدی اغلت تا ته زما رب لترضا دیر پارې ترازی شي مخکې ذکر عالم ته خوشاله شي. هر د دین کار جای د سړی وړاندې والے کوي نو پای الله خوشحالي یی لکه حدیث کې راغلی دی سو جراشی مان جمعات تا او دې د مانزه انتظار کوي دا ټول ټې می په مانزه کې حساب دی ملائکه د دواګا نیم کوي. مثال به تور باندې پاو سات مخ کی مسجد ترالی او ته مسجد کې ناس دی انتظار د مانزه کې دا غون پاو سادی په مانزه کې حساب دی. قال فإنا فقد فتنا قومك اویل اللہ پس یقینا منگا فتنہ کی ورزوالی استا قوم من بعدی کروس استانا وادلهم السامری و گمرائی ترا بلی ریغی لر سامری. سامری چی ہو دا یو قبیلہ و بنی اسرائیلو کی سامیرا دا ای تا منصوب دین دا یو منافق انسان و پارٹیم کی منافقت بطور بانی موسیٰ علیہ السلام سے ملگرتی اختیار کردی وا بیخ پر منافقت راک کارک شرکی خلق مبتلاک. فرجع موسی الى قومی واپس موسی علیہ السلام خپل قوم ته دسی نجی کنی سر واپس شو یعنی کتاب الورک شو د کتاب نوی روس قوم ته راغیم. فرجع موسی الى قومی واپس موسی علیہ السلام خپل قوم ته غضبان چې غصه واسفا غمجنوم غصم دی او خپم دی. قال ویل دی یا قوم زما قوما الم یعدکم ربکم وعدا حسنا ای وعده نو کړی تاسو سره رب ستاسو وعده حسنه وعده خیستا مراد تینا ورکول کتاب دی یا تینا مراد جنت تاسو لید کتاب وعده کړی او دار یې جنت وعده سره کړی وک پتا سو کی توحید او اسلام. افطال علیکم لا دنا یوګد شو پتا سو باندې مودا زمانه باندې یوګد شو چې خبر ده نه ير شو. امرتمو کتا سیراد کلیوا یحل علیکم غضب من ربکم چه نازل چی بتا سبانی غضب در طرف درب ستا سنا. فاخلفتم موعیدی نو تاسو خلاف کو زما د وادینا یا خودنا خبر یرشی وا نو خودنا ٹیم نه تیر شوی او یام د قصدن د لعذاب تو دعوت ورکڑی دیم. قالو یدیو ما اخلفنا موعیدکا من خلاف نه کړې استاد وادي نه بملکنا په خپل اختیار باندې. ولکن حملنا اوزار من زینت القوم لیکن بوج کلی شی مونږ باندې اوزارن پیټی د ګناونو من زینت القوم د وجد کالو د قوم نه. کله چې دا بنی اسرائیل دیو د مصر نه هجرت کاو دیو خپل د غلامۍ ژوند تیراو نو فرعونیانو به دیو سره دا خپل سامانونه خودری وو شغه سونه و او چاندی و درایم درانی دی و سره امانت خو دیو دا بتا سپراتای کله جدی هجرت کو اغه ځان سي سره وړ دا مالی غنیمت هو نو پاغه امت کې په مخکنو امتونو کې دا قانون چې مالی غنیمت دری استعمال ځان جایز نو بلکې هغه یو میدان تر ایستو د اسمان نه بور راتو چا وی سو خوړو نو دا به الله په نس باندې مقبولو. دلته سامری چې و ناغی و تحریک و چلاو موسیٰ علیہ السلام چې لاړو دیرا ولگی د خلکو تی ویل ویل هغه فرعونیان و سامان استاو سره پرو دی مالی غنیمت دی دار او باسی بارتا دا ګور آرام مال هم ساتلی دی پر دی حق هم ساتلی بارت رو باسی چې اسمان نو راشی چې بی خوری است دی ګور د موسیٰ علیہ السلام ته انتظار نکاو او نه د هارون علیہ السلام خبر منو دل سامری خبر یو منو دل د نبی مقابله کې چې څوک د بل چا خبره مني هم د قشان تکلیف کې فریوزی دیول سید جدی خپل کالی روي سلو سامری جی کم دره شیطانت د پاره هغه خپل کم سامان چې وسو هغه مراوي سلو وزر زری ولال تسخې جوړ کو ابي او تویل دا ملاح دی ویل ادا د موسی علی السلام اله هم دی هغه نه ارشوی نه ویل. ولکن حملنا وزارا لیکن بوش گیشی مبانی پیٹی دا گناونو من زینت القومی دا وجد کالو دا قوم دا فراون فقد افنا منگو ورزوالا غیلرا فکذالک الغ سامری و دارنگیو ورزوال سامری
فاخرج لهم علا جوړ کړه د پاره یو اسخیا جسدن چې جو سوال او خواروند د پاره आवाज یو الیف کی پټکړی وا په आवाज هم گاوم فقالوا دی ویلم دین مالمی دا چې سامری وازین دی کسانو سرور ملګری دي فقالوا اغي ویل هذا الهكم دا استاس اله دی ویل موسی ویل د موسی علی السلام دی فنسینو غیر کړی دی اغنی ارشیا صلی الله علیه دی الله پرد کی افلا يرون ان يدون غوري الله يرجع اليهم قولا شدا سنشي واپس کوله دي تس خبره س جواب ته نشي واپس کوله ولا يملك لهم ضرا ولا نفع ني اختيار لري دي په ضرر او نه فيدي هارون عليه السلام هغه دعوت کړه دي د څو کوه مونږ کې جګنیا خاموش ناسوم سامري څنګه دعوت کوه خاموش دي الله وینا هم دعوت کړي ولقد قال لهم هارون يقينا ويديو تارون الاسلام من قبل دمخنا يا قوم زما قوم انما فتنتم به يقينا تاسو فتنه کی اور زول شهید دی پوجبانی د امتحان دی وان ربكم الرحمن يقينا تاسو رب رحمان دی فتبعوني زما تابعداري وکئ ما نه زما پشان کار کوي واطيعوا امر زما خبره منئ قالوا ویلی دی خدا نه ریدل دی د موسی علی السلام نه ریدل قالوا ویلی لن نبرح علی عاکفین مونږ به همیشه یو په د باندې ایثار مونږ به ایثار یو دلته عبادت برد کوو حتی یرجع الینا موسی تر دې چې واپس راشي مات مونږ ته موسی علی السلام هغه نه راغلی موسی خبر شو منو درې ځکه هلته سامری خبره کړې وه ویل دا ستاسو الا دی الا د موسی علی السلام دی نو هغه نه ار شوی دی نو دیو دا انتظار کوي چې راشي چې ریشیا تیر شوی و که نه دا مونږ په غلطه باندې وو قال ویل موسی علیه السلام یا هارون ای هارون ما منعک څه شي ته منع کړی وې اذ رایتهم کله چې تا ولیدل دی لرا ضلو چې دی ګمراه شول الله تتبعانی چې تا زما تابعداري ونه کړه زما تابعداري دا چې دی ولې په لاس منع کړی وې افاسیت امری نو آیتا نه فرمانی وکړه زما د خبرې هغه د ګیر یا د سر نه رانیولی وو زور یې ول ورکاوو چې دا تا غلطي کړې ده قال ویل یا ابن امه د مور زویا لا تاخذ بلحیتی من ایسه زما ګیره ولا براسی نه زما سرو انی خشیت یقینا زیریدلی وما ان تقول چې ته به وایې فرقت بین بنی اسرائیل چې تا ډلې جوړ کړې ما بین بنی اسرائیلو کې د جی کله دعوت کاو نو هلته خلک دوه ډلې شو یو ډلې حمایت شروع کو بل ډله هلته سامری څه ودرېدل زه ویرېدم چې ته به وایې چې ډلې جوړې کړې وې ولم ترقب قولی او تا انتظار نو کړی زما د خبرې نو سامری ته مخاطب شاعری پرې غو چې غلطي غو سامری کړې ده قال ویل موسی علیه السلام فما خطبک نو څو کار ستا یا سامری وی سامری او څو باعث تا ای سامری پرې شرک باندې اخر تا د څو څه الهام شی او څه باعث و بتا چې تا د شرک پرې کې خلق مبتلا کړو قال ویل دو بصرتو زه پوه شوی ما بما لم یبصرو بی په هغه څو چې دا خلق مې نه و پوه شوي فقبضت نو ما راواغستله قبضه لګوندې من اثر الرسول د تابعدارۍ د رسول نه فنبضت عنها مې گزار کړله وکذلک سولت لی نفسی او دارنګې خیسته کړی ما ته نفس زما دې آیات یو عام تفسیر دی عام مفسرین ذکر کوي ا تفسیر دار چې وایي دا سامیره چې و دا اصل کې ولدی زنا و دا مورچر ته غرزول یو شړ میدان کې وایي دا مفسرین ذکر کړی اگر چې څه خاص روایت به کې نشته لري نو جبرئیل علیہ السلام براته ورته تربیت به کاو دا ګوتې به ولې په خلک کې خپل ورکلی د دې فیرندې سامیری دا ګوتې به په خلک کې ولې ورکلی ابې بای کې شوه د بخوله پیدا کیدل نو کله چې وې دې غړ شو نو بیا د جبريل به ایدو نو ایدو به جبريل عليه السلام به ایدو نو ذکر به جبريل زما کی ترا کو شو پاس باندې بغر زیدو نو د اس د قدم به جيبه کم زکی خو د له شنا به شین کیده وای نو ایدې یو پیر د خاور راواسته چې بدی کې وز کمالی زګدای شنکی نو هغه ځان سری خوځلې وانه چې کړه دی
بني اسرائيلو دا کالی ما جراوی استل دا پیدا وروشین دلیش دا دسخه جوڑ شو نو ایدل تمانا دار فقبط و قبضتن من اثر الرسول ما رواغ سلی و موٹے من اثر الرسول دا نقش قدم دا رسول نا خاور می رواغ سا همی اوگر گزار کلا دارنگی را تا نفس کار خیست کرده نو اگر جدا تفسیر خو اکثر مفسرین ذکر کرده خو بدیبانی اعتراضون رازی یو خودی خبر دلیل نشتره چی ده تربیت جبریل کرده او بل داره چی دا کم روایت که راغلی دی چی ده با جبریل سلام لیدم دا چه خسره خودو چی جبریل لیدم او بل دا پا دیم چه دلیل نشتره چی جبریل سلام را کوشنو پاس گرزی او غزمکش نکی پا دی خوام چه دلیل نشتره بل اعتراض بغرد داده چی سامیری تا چاویلیو دا سالم الغیب و سوئی و تشی و چه دا خاور پا دی کالو ورار تا ونو دی نبسخه جوری پا دی سه دلیل لی زایر تفسیر پا دی که داره چه سامیری تا موسیٰ علیہ السلام ویل چه پتا سب آئی سو چه تالا خلق بشر کی مبتلا کو پا خپلم بشر کی مبتلا شوین دیو ایلزا پا دی پوشی و ما پا دی شر چه دا خلق پی نو بویا نما دا رسول تابیداری کردی و امان سا تابیداری می لگا غنتی وکلا او تابیداری می پری خودلا مانا دا شرک را تا غوره کاره کی و ستا تابیداری را تا غوره نخ کاره کی زکمی دا خلق پده شرکی مبتلا کردی قالی ویل دو بسر توز پویشویم بی معلمی بسروی پا آسو چی دا خلق بی نو پویشویم فقبطن مارا وارسلا قبضتن لگوان دی من اثر الرسولیم دا تابیداری دا رسولنا فنبطوانا می گزار کلمانا پریمی خودلام وكذلك سولت لنفسي دارنگي خيص کرده ما تنفس زمان قال اوه الموسى علیه السلام فذب پس نزا فإن لك في الحياة پس يقن انستاد پارو پا جون كدا خبر ان تقول جتب وائي لا مسا جلاس ملق وائي ما سرا يعني الله بتا دسي مرض لگئي چه دا خلق و نبا تيخت تكي خلق ني بس منده بوي پر غرون باري سرشي پا خلق جي پفتو كي وائي کنا الله ري پا غرون سرک وائي ده تیم ده قشان خیری وکلی و این لکا موعی دنم یقین انستان پارا نیتا مقرر ده لن تخلفا جستا سبدائی خلاف نشکی دلیم و اندر الائی لائی کام اگر آدی اخبر لا تدی اللذی حق ایلا ظل تالی آکی فاجت گرز دلی پائی بان عبادت کونگی لنو حرق نو خام خام سوزو آئی لرن ثم لنن صفن نو بیا من الوزو آئی لرن من دغیر لرن فی الیمی پا دریاب کی نصفاً فالوزول سرام انما الہوکم اللہ اللذی یقناً معبود ستاسو اللہ دے آزاد لا الہ الا ہوا چنشتر بالمعبود ما سوا دانا وسیع کل شئین علما راگیر کر داریوشی پا قبل علم کی کذالک نقص علیکم انہم بائی ما قصبا دیکھ اس فائدہ ذکر کئی ندی مخی واقعاتو ادارنگی دین اروس سب سواجی رمزی کرگئیم کذالک دقا رنگی یعنی پشانت دا خبر دا موسیٰ علیہ السلام نقص علیکا من بیانو بتا بنی من انبائی ما قد سبق خبرون دا چانا چی من کی تیر شوی دی وقد آتینا کمن لدننا ذکرا او یقینا من درکڑ تا تا دخپل طرفنا ذکرا نسیتا چا دی قرآن کریم من آردانو چا چی مخوڑاو دا دینا فَإِنَّوْ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرَا پَسِقِنَنْ دَيُوْ پُرْتَقِي پَوْرَزَ قِيَامَتْ بَانِ وِزْرَنْ پِرْتِ دَ گُنَاخْ پَلْ خَالِدِنَ فِي جَمِ شَوْهِ بَائِكِنْ وَسَالَوْمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا او بَدْ دِي دِي دَ پَارَ پَوْرَزَ قِيَامَتْ بَانِ حِمْلًا دَا پِرْتِ او دَا بُوج یوم انفق فی الصور پاورا چی بکے بوگلے چی پش بے لیکن ونحشر المجرمین آمان برا جمکو مجرمان یوم ایدن پا دارت بانی زرقن خلصترگی زرقن یوم آد خلصترگی دو امانا دا تکی بی یتخافتون بینهم دیبا پٹی پٹی خبری کے یوم آبین قبل کی ایوب التبوائی اللہ بیثم چتا سنوی سرشی با دنیا کی اللہ عشرہ مگل لسو یعنی لسو دی نحن عالم بما یقولون منگ خبو یپا خبر بائن چدی وائی اذ یقول امثلوم طریقتا کمکی چوائی با غرد دیونا طریقتا پپویکی
کم چې پکې پوه سړی دی هغه به وایي الا بثم الا یوما نو ایسار شوې تاسو به دنیا کې مگر یوه ورځ دومره به ته راژوند لږ کاره شي دنیا ده. نور حالات ذکر کې دی قیامت. ویسألونک عن الجبال ادی تپوس کے استانہ بار دی غرنو کی فقلو تو این صفا ربی نصفا وابل وزید لرم سما پال وزول سرا فیدرها قان صفصفا نپری بید ازمکا قان صفصفا یو میدان ہموار قان مان میدان صفصفا ہموار پدی کی بھئی چیئے نہیں نبکی ونی نبکی بوٹی نبکی غرنا کندی کندی ارسب ختم شی لا ترى في عوجا تبني نبدي كي سكوغوالي ولا هم ترون ديركي يوم اذن يتبعون الداعيا پاورز ورپسي بشدا خلق الداعيا پبرون کی پسي مراتن اسرافیل علیہ السلام نے پاپسي ورپسي شي او دوی مطلب ادا دے چه هر سوک بپخپل مشر بسي ورپسي شي لا يوجلو چنبئی کگید اللعنا وخشعت الاصوات للرحمن او چب بشی اوازنا للرحمن دو وجد رحمان ذاتنا فلا تسمو الا امسا تب ناوری مگر کشار دخبو هم سویلکی کشار دخبو تا یا هم سویلکی دی ساغ استلو تا دا ساغ استل آواز بزیر پوری نور بسوک ایس آواز بناوری خاموش خاموشی بھئی یوم ایدن لا تنفع شفاعتون پدو رز فیت بناور کی سفارش دیوتن الا من ادن له الرحمنون مگر آسو چی اجازت ہوتا کڑے رحمان ذات وردی لو قول و راضی دا پا خبر بانی تا چانچ اللہ راضی دا سفارش و پیدا ورکیم او چی چان اللہ راضی نئی نو کہا سفارشو نکی نو سفارش خلاول کولی نیشی کو کہاوی نو فیدا نکی یا لو ما بین آئیدیم پوئی گی اللہ پا حالاتو چی مخیر دیو ندی اللہ چی رچان راضی کی گی دغا حالاتو ما تمعلوم دی وما خلف ما تجر سدي ندي ولا يحيطون بي علما او دي نشرا غير ولا دا حالات بخبل علم كي دي طول انسانان حالات الله تمعلوم دي دا بل شات ني معلوم وعنت الوجول الحي القيوم عاجز بشي مخنا غزات تجامي شجوان دي دل قيوم انتظام كون كي عالم دي وقد خام من حمل ظلما او یقینا نا امید لري اسو چې پورته کړی دی ظلم ظلم سره کفر او شرک او ډور ګناهونه ومن یعمل من الصالحات او چا چې عمل وکړو د نیکو کارونه وهو مؤمن او حال له جدي مؤمن فلا يخاف ظلما فلا يخاف ظلما دی بنی ریږي رزیتین ولا هضما د کمینه نه به رزیتین ریږي چې په ګناهونو کې ولا زیادت وکړي ولا هضما نبد کمی نہیں رہی گی چپ نیکو کی والا کمی ہو کی ترغیب ورگی قرآن کریم توس وکذالک انزل اللہ قرآن عربی او داری منگ نازل کرے دا کتاب قرآن اندل وصل کتاب دے عربی عربی جب والدی وصرفنا فی من الوعید او من قسم قسم بین کری پدے کے من الوعید دا صحبوننا لعلهم يتقون دید پارش دا خلق متقیان شی مرزان و ساتی دا شرک و کفرنا او یحدث لهم ذکرا یا پیدا کی دید پار نسیتهم فتعال اللہ الملک الحق انو چد اللہ تعالی چی باچا دی و حق ذات دی ولا تعجل بالقرآن دیکی آداب ذکر کئی نبی تھا جلتی مکو بقرآن بانی من قبل ان یقضا الیک وحیوم مکی دینا چی پورک لیشتا توہی داغی سور دی قیامہ کی ورائشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبجی کل جبریل راغی قرآن بہو تلوستو ناب پی زر زر دا شون دی خوزولی اللہ و تعالی ابو خودل چینا دا سی مکو غوگو تکیر خیواو را بیروس تبیبت پخبل بانی لولی من بیستا پسی نکی جی مکو انہا علینا جمع ہوا قرآن من قبل ان يقضى اليك وحي ما كيدنا چی پرک لشتا توحید دی وقل ربی زدنی علما اوعا چی ازم عرب ازیتی کمات علم علم دا زیادت سوال نبی تک لشتا دا دلیل پا وزیلت دا علم مانی او خبر یرکوامو لکسنگ چی آدم علیہ السلام نیر شوید اس واقع دا آدم علیہ السلام زکر کئی دی مقصد دا پارا چی گولد اللہ حکم نیر نکی کتاب و سنت میں یرکوائی
اي تکلیف یې پرې وځي. ولقد عهدنا الى ادم يقن منګلګ حکم کړو ادم عليه السلام ته من قبل د مخکینه فنسينا ير کړو ولم نجد له عزم موږ نه موندلې د اده پاره قص کول مخکینه عذر بیانې چې ان خبر يرشي وا او هغه عزم نه وکړې د ګناه کولو. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا اوس یا واقع ذکر گئی او کله چې موږ ویل ملائکه ته چې سید او آدم علیه السلام ته فسجدوا نه سید او کلام الا ابلیس مگر ابلیس ونه کلا با انکار وکړو. فقلنا موږ ویل آدم یا آدم علیه السلام ان هذا عدو لك یقینا دا ستا دشمن دی ول زوجک او ستا د بیبی فلا یخرجنکما نو تاسو دی ونباسی من الجنه تیر جنتنا فتشقا نتو په تکلیف کې پرې وځي تشقا مانا دار تو په تکلیف کې پرې وځي جون بری خراب شي. ان لک یقینا نشتر استاره پر الله تجوع فیا چې ته بنوږي کې پرې جنت کې ولا تارا نو بربندېږي جنت کې رسې ولګنه شي سړی تنګي ال د جکم خوراکونه څو کوي نو هغه نفس د لذت د پاره کوي مزو د پاره کوي دا نه چې ولګه به د پکې نه به پکې وږي کې دا بربندېږي خو به دې شر چې ګوره وای نو خوراکونه کوي. وانک لا تضمع فیا او یقینا ته به نه تګې کې پرې جنت کې ولا تضحا نه بری ګرمي کېږي. فوسوس الی شیطان وسوسه وزور د شیطان قال ویل یا آدم یا آدم علیه السلام هل ادلک زه ونخیم تا ته علی شجره الخلد یو ونه د همیشوالي چې د هغې نه خوراک سړی وکړي همیشه پاتې وي. و ملک نه و پاچهی لا یبلا چې نه به سړېږي. فاکلا منا سورت اعراف کې تیر شوي چې به ورته قسم م کو فاکلا منا دیو خوراک وکړو د هغې نه فبدت لهما سواتهما نو ښکاره شول دی ته دیو شرمګاونه په دی ونه کې رسیا سر پروت و چې څنګه خوراک وکړو بس کپړې دي وتلې. وطبقا شروع شول دواړه یخصفان علیهما چې لګولې په ځان پسې مې ورق الجنه د پاڼو د جنت نه. وعصا آدم ربو نافرمانی وکړه آدم علیه السلام د خپل ربو فغوا نو جونې خراب شو. غوا یو معنا د جونې خراب شو. دویم معنا فغوا مقصد ته ونه رسېدم. ثم اجتبا ربو بی غور کدل رب دنو فتاب علی توبی قبولک لردو وحدا هدایتی و تو کمانا پا هدایتی کلکم قالا بتا منا جمیعا ویل اللہ کشه دی زین اٹول بعض کم لبعض نادون بازی بتاز کی بعد بازو لپار دشمنان ویم انسانانو دو شیطانان دشمنی بچریگی او انسانانو خبر منز کم دشمنی چریگی. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَاسْتَجِيبُوا لِرَاجِعِ تَأْسَاسَ طَرَفَنَا هِدَايَةٌ وَلَا فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ نَجَايَ تَابِعَ دَرِيُ غَلَازَ مَا دَايَةٌ فَلَا يَضِلُّ نَمَكُم رَاكِي بِدُنْيَا كِي وَلَا يَشْقَى وَبَدْبَخْتَ كِي فَآخِرَتْ كِي دُنْيَا كِي بِغُمْرَاكِي نَا فَآخِرَتْ كِي وَبَدْبَخْتَ كِي نَا بَدْبَخْتِي دَارَ جِي جَنَّتْ تَمَحْرُومَ شِي. ومن اعرض عن ذکری او چاچ مخوڑا زما د ذکر نه زما د وحی نه فإن له معیشة ضنکا یقینا د لپاره به تنگ ژوند یو په قبر کې دی لکه حدیث ابو سعید خدری کې راغلی چې کم خلک د الله د ذکر نه د الله د وحی نه یراز کوي قرآن نه یراز کوي نو په قبر کې تنگ ژوند دی. و دا قبر به پرې راجوخ شي حتی تختلف اضلاعه فيه دیو بلکې ودا پختې شي ور نه وځي. نو دا رنګ تنگ ژوند په دنیا کې هم دی څوک د قران نه راز کوي دا ژوند پریشانې د بچر ته خوشحالي نه به مونی. ونحشر یوم القیامت اعما امون برا پورته ګودل را پورز قیامت باندې اعما ړوند ړوند مورا دی به دلیل قال دی وای رب رب زمان لما حشرتنی اعما ولید زرا پورته کلم ړوند وقد كنت بصيرا يقينا زهم بنا ما تخرج الدلائل يا دوسرات يوم ند يادو قال ابو الله كذلك اتت اياتنا دارا غيرال يتا تسم اياتنا فنسيت ان تاير كليو من يركلي ديو ان پري خودري ديو دزري پري خودري جي بيدن يرم شو وكذلك اليوم تنسى دارا غين رزي با تاير كليشي وكذلك نزي من صرف دار يمن سزا ور کوا چا تچيز يته کڑے دیم تحت ندير شويرين ولم يؤمن بآيات ربي
ایمان راوڑی پیتون نق پر ربانی ولا عذاب الاخرت اشد وابقا وخامخا عذاب الاخرت دیر سخت دی و همیشه دی تخفیف دنیا و سر کی دنیا دا عذاب نیرا افلم یاد لهم آیا ندخکار شوی دی خلکو تا دل تا هدایت ما ندخکار کی دل افلم یتبین لهم آیا ندخکار شوی دی خلکو تا کمالکنا چې څومره موږ را کړي قبل او مخکې دینا من القرون د پیړو نه یمشونه فی مساکنهم چې دوی وګرځېدی په کورونو کې دوی پرې کنډراتو کله کله ورځي دا خلک ان فی ذلک یقینا په دې واقعتو کې لا آیات خامخا ډېر دلایل لیلی اولی النها د پاره د خاوندانو د عقل ولولا کلمت سبقت من ربک د دې موجوده تو تخفیف ورکوي ولولا کلمتن کچرت نه فیصلہ سبقت چې مخکې شوې دا مې ربکا ستا د رب د طرف نه لکان لزام نو خامخاوې به د عذاب الختون کې په دې پسې واجل مسما کنوې نټه مقرر مطلب دې آیت دانی الله دا فیصله کړې ده چې څو پورې مې رسول نه رالېږلی نو زه عذاب چاله نه ورکوم که دا فیصله نه وي نو دا مکې والا په دې پسې عذاب ختلی وي او کدا نیټه نه چې الله صاحب را لېږنې په نیټه باندې را لېږي نبی ته اوس آداب ذکر کوي او تسلی فاصبر علی ما یقولون نو صبر کوه په خبرو باندې چې دی وایي وسبح بحمد ربک او پاکي بیانوا سره د ستانې د خپل رب نه قبل طلوع الشمس مخکې د ختلو د نور نه وقبل غروبها او مخکې د پرېوتلو دای نه دې ټول لمونځونو ته اشاره ده قبل طلوع الشمس په دې کې د سهار مانځه ته اشاره ده نور را ختینه مخکې پاکي بیانوه منه لمونځ کوه قبل غروبیا کې اشاره ده ماسپخین مازیګر ته دا نور د پرېوتو نه مخکې لمونځونه یې کنه او من آناء الليل په دې کې اشاره ده ماښام ماسوتن ته ومن آناء الليل او په اوقاتو د شپې کې فسبح پاکي بیانوه او اطراف النهار او په غاړو د ورځ کې غاړو د ورځ کې به دوباره اشاره ده د سار او د مازیګر مازه ته لال کتر دا د پار چې ترازی شي او ته خوشاله شي د اشاره دې ته راځي په دې منځونو باندې د زړه اطمینان خلکو ته میلاوي او دا څو د مانځه ساده دي ورې ښه ای مولي صاحب بیان کاوه چېرته ویل د مانځه ویل ډېر ښایسته خوند دی ویله یو پاگل پکې ناست و یا هغه چاته ویل چې مولي صاحب ته د مانځه خوند معلوم دی او ده ته بې لمانځه خوند نه دی معلوم بلمازی ځان له خوندې وره بلماز ځان له خوندې خوګاره د پریشانی سره مخامخ یې وره اسی با ټیم کې د دې مانځه خو نه کول خو نه خلیلې کې درو سره ډېر پریشانې مؤمن سره جی کم دې نو اپ مانځه کې انتې خوشاله مونږ وو کې ولاړې سي خوشاله شي راز شي وای بای سلفونه نقلې هغه به ویل چې په دې جنت کې د مونځ نه دا ټیم بسنګ تیریږي الته مونږ خو په دنیا کې دې مانځه د ټیم تیروي لعلک ترضا دیر پاری ته خوشحاله شي په دې خلک خوشحالیږي نور آداب ذکر کوي ولا تمدن عینیک مود کو خپل سترګې الی ما متعنا بی هغه څه ته چې موږ مزې ورکړي پای سره ازواج منهم قسمه قسم مالداران تر دیونه زهرت الحیات الدنیا په داسې حال کې چې دا ډول ژوند دنیاوي دی دې ته سترګې مو ودي کو دې ته مکړیږه لنفتنهم فی دیر پا چی منگ امتحان کو بدی بانی پا دی کی ورزق و رب بکا خیرون واقع رزق در ابستا غرا دیوا میشه دی نور آداب بر ذکر کی وامورا لکا بی صلاتی حکم کو اقفل آلتا و منزبانی وستا بر آلیا و تین شپاغی بانی لا نسألو کا رزقا منگ نوالوستان رزق در دی خلکو مانتا منگ در دی رزق زیمار نی کرزولی نحنو نرزقو کام رزق در کو تا تا ولا عاقبت للتقوى واخر انجام د پار د تقوا دی یو زجر ورکی په طلب د معجزې باندې وقالوا اذا خلد کافران لولا اتینا بیات من ربی ولی من تنراوڑی و معجزه د رب د طرفنا الله وی دیو معجزه پورا د کنا قران دا معجزه رب دا پورا د نور معجزو ته ضرورت نشتری اور هم تا تیم ایا نظر اغلی دیو تا بینت ما فی الصحف الاولى اخکار موجزا غاچی پا کتابون اولنو کی دا اندقی تصدیق پا کتابون اولنو کی دا چا قرآن کریم دی دا غدسی موجزا دا قیامت پوری دا نور انبیاء موجزی دا غٹیم پوری بی دا نبی نبوه چی دا آخیر پوری دی نو موجزیم تر آخیر پوری دا
اوس حکمت ذکر کئ درالی گلو پیغمبرانو چې الله وی پیغمبران ولی رالیږم ولو ان لکنو بعذاب او کچرت یقین من هلا کړی وی دا خلق بعذاب په عذاب سره من قبلی مخکې دراتلو دی قران نه لقالوا نقام قادي ويلي ربنا يا رب زمنغا لولا ارسلت الينا رسولا ورد من تنرى لغي رسول فنتبع اياتك جمن تابع ذلك الويستاد اياتنا من قبل ان نذل مقيدنا جمن زليل شو ونقصا ورسوا شو زليل شو بعذاب باني بدنيا كي ورسوا شو باخرت كي بجهنم كي قلوا يا ربي كل متربص هر انتظار کوم کې فتربصو انتظار کوي فستعلمون نظر دې چې تاسو وپوي شي من اصحاب الصراط السوي چې څوک دې خاوند سید لارې ومن يهتدى څوک دې د هدایت موندونکي او څوک دې مقصد ته رسیدونکي سورۃ الانبیاء دمه کی سورۃ نکریم مکی سورۃ سره رب داري مکی صورت کی نفی دا علم الغیب و شوان دا دی نیکانو بندگانو دل تردان نیکانو بندگانو دا غی عجز بیانی چی دا عجز خلکم دی علم الغیب ام ندی نو عجزم دی چا سر مدد ام نشی کولی مقصد بدی صورت کی اغد التذکیر للغافلین التذکیر للغافلین کم خلق چی غافل دی ایت نسیت دین تخفیف یو خروی د اخرت د عذاب نه رب دی صورت کی ذکر کئ تفصیلا اده لپاره واقع د انبیاء هم ذکر کئ بسم الله الرحمن الرحیم اقترب للناس حسابهم دیر نیز دیر آلی دی خلق و تا وقت حساب داغی وقت حساب تر قیامت اور دیر نیز دیر آلی دی علامات موجود شوی دی وهم فی غفلت موردون دی پا غفلت کی مخڑون کی ما یاتی من ذکرین دی کی زجر دی نرازی دیوتا من ذکرین سنسیت من ربیم در طرفا در رب دینا محدثین چنوی پرات للوکیم الا استمعو مگر دی خوک دیائیتا وهم یلعبون و حال اجری اللو بی کئی اسی خوکی خوضہ لے لیکن توجہ نکئی لاہیتا قلوبم مشغول ویزنونا دیو یا غافل ویزنونا دیو واسر النجوا پټ جرګ او غلال لدینا کسان ظلمو چې ظلمې کړې دي نبی باندې اعتراضات کی سوې دیو هل هذا الا بشر مثلكم ندی دا مگر انسان دې تاسو بشان افتاتون سيرا وعتاسو قبل و ایجاد لران دلته ایتیان مان قبل اول ایتاسو قبل و ایجاد لران تم تبصرون حال جتاسین قال وی لنبی ربی عالم القول فی السماء والارض رب زما پوی په خبر باندې یک په اسمان کې او په زمکه کې او هو السميع العليم او الله اوریدون کې پوی دی بل قال بلکې روایت نور اعتراضات ذکر کئ د دې مشرکانو په قران باندې او په نبی باندې بل قال بلکې روایت اضغاث احلام دا ګډوډ خوبونه دی بل افترا او بلکې رضانې جوړ کړي دی بل هو شاعر بلکې دی شاعر دی فلیاتنا بیاتین راضی ولوم ته یو معجزہ کما ورسل الاولون لک سنن چرالی گلی شی او ما کری پیغمبران الله دای جواب کوي درستنی اعتراض لول جواب کوي دا نور اعتراض نور سه جواب کوي ما منت قبل او من قريه ایمان اور اول ما کړه دی نه سی او کلی الگنا چې من هلا کړه سر دین چي لډر معجزہ ورکلی شی وی افهم یو مینون ای دی و ایمان راوړي نور اعتراضونه جوابونه ولو سې کې هغه یو اعتراض دا کړو کنه هل هذا الا بشر مثلكم شدا نبی او انسان دې ساسو پشان دای جواب کچو بخری پیغمبرانو خام انسانانو کنه وما ارسلنا قبلك الا رجالا من نير لغلی مکستان مگر سړی نوح الیم چې مونږ وی کولا ایت فسلوا لذکر نو تپوسو کې د خاوندانو د پوینا مراتین دې اهل کتاب ای ته پیغمبران ډیر زیات راغلی دین ته پوسو کې ان کنتم لا تعلمون کچری تاسو نه پویږئ و ما جعلهم جسدا من نو ګرځول یې غیل رجوسی لا یاکلون طعاما جنی خور خوراک و ما کانوا خالدین او نو هغه همیشه پاتې کیدونکي ای او فاجی پای مرغ راغلی و ثم صدقناهم الوعد بیا موږ ریشنی کړو د ایسر وعده کم وعده د نصرت او مسری جنی کلا
فان جینا ومن خلاص لائی لران ومن نشاوات سوچ من غوختل وحلقنا المسرفين من حلاق لزيتي كونگی نترغیب اس قرآن دور گئی لقد انزلنا علیکم کتابا یقنا من نازل کرے تاز کتاب فی ذکرکم چپائی کستاسو نصیت دے یہ مانا دی کتاب دے مانا دی کتاب دے فی ذکرکم بری کستاسو شرافت دے افلا تاقلون تاسو آقن لرین وکم قسمنا من قریت دیکھو اس تخفیف دنیوی اگر ذکر کئی دے دنیا دا عذاب نیارم وکم قسمنا من قریت انو دیر من حلا کریو کلی قسم اصل کی ویلے کی سٹ ماتا ولو تا مراد دلت حلاکت دی دیر من حلا کریو من قریت اندکلونا کان ظالمتا جا ظلم کون کے وانشانا بادا قومنا آخرین امان پیدا کرے اور اس رین خلق نور فلما حسو باسنا نوار کرے چاہی ولید زمان غازام اذا ومن آئی ارکودو ناس بدیو دین مندی والی و تیویل شولات ارکودو مندی موائی ورجو الاما و تریفتون فی واپشی آستا جتا استا مسید رکلیشی ہو پائے کی دنیا جی کم نعمتون و تعصب کی مشی وی تو واپشی دا پتور دی استحضا ہوتا ہوئی دمستری ہوتا ہوئی وَمَسَاكِنِكُمْ اَقْفُرِ كُرُنْ تَوَابَ شَيْهِ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ دِرِ پَارْجِتَا سُنَا تَبُوَسْ وَكْلِشِينَ قَارِ وَلِوِيَا وَيْلَنَا يَفْسُوسِ مَنْغْ لَرَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ يَقِنْ مَنْغَوْا ظَالِمَانَ بس مَنْغْ زَيْتَي كَلَي مَنْغْ لَقُنَا شَوِدَا فَمَا لوک لیشوی خامدین مڑ پراتا ہوں حسیدن لوک لیشوی لکا لو جوشی او دا ستری پرتیوی دا قشان دیو پراتا ہوں سی قطار بانی پراتا ہوں خامدین مڑ پراتا خمود ویلے کی دا ور مڑ کی دلو تا مانا دیو دا غا شرک و دا کفر دا دنیا دا کم دا غا لذتون و عش پرستی و دای پا دی ور کیسی لمبی والی وسا غلال مڑیشوی او با پی واوختی لکا خلقوی کنی او با پی واوختی وی وما خلقنا السماء والارض او دلائل ذکر کئی عقلی او پای کی بس جرمی من ندے پیدا کڑے اسمان ازمک وما بین او مواد سوچ ما بین دوارو کی دی لائبین لو بھی کون کی من سلو بھی خون کو چاسی بھی فیدیم گئی دازمک واسمان نے پیدا کڑی لو آردنا کچر زمان ارادا وے انتخید اللہ ون چی منگو نیسو مشغلا کسمنگا مشغلا مراد وے حسان مشغول ورے لتخدنا من لدنا خام خامنگ بنی ولی آئیل رضا زان سارا زان سوم ساتلی وے تاسو تم بیسل خودل چی تاسو تبے وچی دا اسمان دیو دا اسمکر دا اورون دیو دا اسمان پا قدرت دلیل لے دیت بے زورت نو اللہ باسی بے زان مشغول ورے کنا ان کننا فائلین کچر منگوے کونگی بل نقذف بالحق بلکہ منگور گزارو حق لرال الباطل و باطل بانی دد دید پارن منگ پیدا کردی چر حق و باطل لا معرکہ بشوری باطل و بری ختمی بل نقذف بالحق الباطل بلکہ منگور گزارو حق لرال باطل بانی فید مغون زخمی کدا دماغ فیدا وزائقن پسناز بلا ختمی دن کیوی دید ویلکی تشبیح دا حق و دا باطل دا معرکے دا مشابه کڑی دا دو کسانو دا جگڑی سرا لیکن یو کس ببلبانی گزارو کی پدی سر بانی دماغ بار تراؤزی دا بچ کی دل مشکل وی دا قرنگی حق چی کلب باطل بانی ور گزار کی اللہ باطل روغنشی پاتی کی دلی باطل بے ختمی ولکم الویلو استاسر پار حلاکت تے مما تصفون دا وجدہ خبر نجتا سے بیان ویم نور دلائل ذکر کی ولو من فی السماوات والاردین دی اللہ پر اختیار کیا سی چی پاس منون کی دی و پس مکہ کی دی ومن عند وات سوچد اللہ سردین چی ملائک دی دی کرد دی مشرکین بل ملائک بارے چی کم خلق دی مشرکانو بندگی کی آغا حاجت روا کرنی پائی بانی رد دی ومن عند وات سوچد اللہ سردی لا استکبرون عن عبادتی اغیلوین قید آدھا بندگینا وَلَا يَسْتَعْصِرُونَ وَنَسْتَرِكِ يُصَبِّحُونَ اللَّيْلَائِ پَاكِ بَيَنَ دَشْبِ وَالنَّهَارَ دَوْرَزِ لَا يَفْتُرُونَ اِي سُسْتِمْ نَكَئِمْ ذکر آئی دا تسبیحات دا سیدی لکا منچ ساخلو ملائک جی تسبیحات وی دا اللہ حمدون وی
دس حیثیت ہے لیکن منگ چھ ساخلو سان منگ بغیر سا رسولم بغیر جو نشو تیرا ولی اغیب دادی نم بغیر جو نشی تیرا ولی نبل زجر ورکی امیت تخدو آلیاتا من الارد آئی دیونی ولی دی خدا اندازمہ کینہ ہم ینشرون چاہی دوبارہ جو نکو ولی شیم لو کان فی مالیاتن کچرت برزمک آسمانون کی آلیاتن نور خدایان الا اللہ ما سواد اللہ نا لفصدتا نخام خوران شی بیدوارا دا نظام دا دی طول کائنات وران شیوی ولی کچرت دعا لیہا دری صلور دا پیدا پدی کائناتو کی دا اللہ نا ما سواد نور خدایان وی نو دا نظام بزک باتل شیوی یو الہ بویلی جز باران کم بل بویل جزی نکوم یہ بویل جزا دا پلانے جون دیکو ما بل بویل جزی نمن جون دیکو ما بچے گڑ بجوڑی شیوی کنا طول نظام بدرہم برام شیوی یو ذات تے اگر طول نظام چلی فسبحان اللہ انو پاکی دا اللہ لرا رب العرشی چی رب دا عرش دیام مائی سیفون دا غصنا چیدی بیانی اللہ یوسالو ام مائی فلو تپوسشی کی دلی دا اللہ نام مائی فلو دا کار بارکی چاگے کئی تپوسشی کی دلی دا اللہ نام مائی فلو دا کار بارکی چاگے وهم یوسالون دین تپوس کی دلی شیم بل زجر ورکی چی آلی ہم نیولی سا دلیلم دا سرانش دریم امیت تخدو من دونی آلیاتن آیا دیو نیولی ما سوا دلال نور خدایان قلو تو احاتو برانکم راوڑی مضبوط دلیل ساسم ها دا ذکر من مایا هازا اشاریا دی توحید تدا او یا قرآن تدا ها دا دا توحید چی دیم ذکر من مایا دا ذکر دا چار جزما سر دیم وذکر من قبلی و ذکر دا چانے جزمان مخیری مخکنو غلکم دا قضی کرو دا دی بیان بیکاو سمام دے زمان دا ملگرم دے عدی کیبل مطلب دا دے احلی المبین کرے دلیل راوڑی پا دی خپل شربانی عداد توہی چی کم دے دی دلیل خو پا دی ذکر کرے چی کم زمان سر دے عقدارنگی دا آغا چاپ کتابونو کی دا دلیل موجودو چی کم زمان مخیون و ها دا ذکر مما یا دا قرآن ذکر دا چا دے چزما سر دی و ذکر من قبلی او ذکر دا چا چی مخ کے زمان دے نو دا غیب کتابونو کی ام دالی کلی شوی دی بل اکثر هم لا علمون الحق بلکہ اکثر بدی کے نپوئی گی پاق بانی فهم موردون نو دی مخلون کی دی دی ذکرنا و ما ارسلنا من قبل کمی الرسول دیکھ دلیل نقلی جمالی تمام و انبیاؤنا دا پار درد شرف العبادت وما ارسلنا من قبل کمیر رسول منگ نور آلگلی ما قسطان ایسی و رسول الا نوحی لئی مگر منگوئی کولاتا انو چیقن انشان دادے لا الہ الا انا شنشت بل معبود مگر زیم فعبدون زما عبادت کوئی بل زجر ذکر کئی پا نسبت دا ولد بانی اللہ تا وقالو اتخذ الرحمن ولدا وعی دیو چینی ولد رحمن زازوی سبحانه پاکی دلاله لرا بل عباد مکرمون بلکی دی بندگان چیزت و تورک لیشوه دیم دیکی مشرکین بی الملائکام داخل لیم ملائک چی کم دیدا پی دلاله دون اشمار لیم او دارگی عیسیان و عیسیٰ علیہ السلام دلاله زوی اشمار کرده یہودیان و حضر علیہ السلام اللہ ادا غصما بندگان دی ما بندگی کے عزت میں ولور کرده دیم لا يسبقونه بالقول دي نوران دي كي دلانا پا خبر كي وهم بأمره عملون او دي پا حكم دلالا بان عمل كي يا لو ما بين ايديهم خوئي جلالا پا سماني چمق ردي و ندي وما خلفهم پا سماني جرس ردي و ندي ولا يشفعون او دي سفارش نكي إلا لمن ارتضى مگر دا اچا دا پار چرازي ويتي الله خوشا لويتي الله دا ملائك دا اچا دا پار سفارش هم نكي وهم من خشيتي مشفقون او ديو دوجد يرد اللانا مشفقون هبز دديم ومن يقول منهم شاجي ويل بديوكي بدي بيغمبرانو كي بدي ملائكو كي اني لا من دوني شقنا زي لا انز معبودي ما سوى دلانا فذلك نزي جهنم دا قسمك باس زار كواتر جهنم کذالک نزی الظالمین داری من سزاور کو ظالمان ہوتا اس نور دلائل ذکر کئی دلائلی اقلی اولم یر اللذین کفرو آیا نگوری آنکسان و آیا سوچ نکی آنکسان چی گفر کڑے دے
أن السماوات والأرض يقين أسمانون وزمكا كانت عرطقا وداد وعلبا ففتقنا ومن كولا وكلا هذه تفسير داره چه اسمانون زمك دا بنو اسمان دا طرف دا باران نكينم زمك دا طرف نزرغون نكينم الله كولا وكلو اسمان دا طرف دا باران شروع شو اسمك دا طرف نزرغون شروع شو دوه مطلب داره چه دا اسمانون زمك دا دوال بنو دا دا دخان دا لغی پر شکل کیون ثم استوائل السمائی وحی دخان نکر اس طرح دی بی اللہ پور تشو اسمان طرف تا چه آغا دا لغی پر شکل بانیون دا دواړه بنو نو دای کولا وکلو لکه سینزاران دا خبره منی اغیم دا وی وی د سمکی و اسمانونه دا مخ کې داسې یو چم شاندو بنو دیو کمر شاندو په دې کې یو زوردار دما کاو شوی دین اسمانونو زمکی جوړ وجعلنا من الماء كل شيء حي امون پیدا کړی د ګوناری یو شی ژوند دی او بو نو مراد یو په د نطفې دی چې دې نار یو ژوند سر الله پیدا کړی دی یا تې عامې اوبه مراد دي چې د هر د دې عامو اوبو نه د هر شي ژوند دی کوم چې اوبو ته محتاج دي لکه انسانان دي حیوانات دي مرغان دي بوټي دي فصلونه دي افلا یؤمنون دي ایمان ول نه راوړي نور دلایل ذکر کوي وجعلنا فی الارض رواسیا منګه پیدا کړی په دې ځمکه کې رواسی اوچت اوچت ورونه تمید بهم چې ګډوډ ونه خوځي په دې باندې ځمکه وجعلنا فیها فجاجا سبلا امنګه پیدا کړی مون جوړی کړی فیا په دې ځمکه کې فجاجا سبلا لارې کولاو فجاج ویل کی کولاو لارې تم او سبل اندای بیان دی فجاجا سبلا کولاو لارې لال لو میں ہتدون نیر پار جدیوں مقصد تور اسیم بل دلیل وجعلنا السماء منگا پیدا کڑے اسمان سقف محفوظ چت محفوظ چت دے محفوظ را غرزی دلونا وهم ان آیات موردون دیو دا ایدن خونا مخڑون گیری پائی کڑو لفکر نکیم وهو الذی خلق اللیل و النار او د الله ساتي چې پیدا کړی شپه ورځ و شمس و القمر انور سومي کلهم فی فلک یسبحون هر یو په خپل مدار کې یسبحون چکر لګی لامبوي من چکر لګی د سومي خپل مدار دی او د نور خپل مدار دی وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد دې کې نبی ته تسلی ورکړي مشرکان به کله کله ویل چې دې نبی ته انتظار کوي څو مړ شي الله نبی ته تسلی ورکړي چې یوازې ته نه مري ستا نه مخکې هم خلک مړه شوي دي دا وروسته به مري یوازې خو ته نه مري وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد موږ نه دی ګرځولی دی انسان دپاره مخکې ستا نه همیشوالی افای مت نو وایه چې ته مړ شي فهم الخالدون دی همیشه یي ولې دی به همیشه پاتېږني کل نفس ذائقة الموت هر یو نفس سکون کې د مرګ دی ذائقه یوی سکون کېدی اشاره دې ته راچی دا مرګ د سیند چې مکمل انسان ختم شي نه بل ژوند شروع کی د برزخ ونبلوکم بالشر والخیر فتنه من امتحان کو به تاسو باندې بالشر په تکلیف سره والخیر په خیر سره په آرام سره فتنتن د پار د امتحان د پار د ازمیخ کله تکلیف راولو کله راحت راولو امتحان ساسو اخلو چې بلې تکلیف کې ناشکری کوي او پریادونه کوي او کنا صبر کوي او په دې راحت کې تاسو مستی کوي د الله مخالفت کوي کنا شکریا ادا کوي وای لینا تر جون موږ ته تاسو واپس لشي زجر کوي په انکار د رسالت وای دارا کلذین کفروا کل جیوینی تعال را کسان چې کفر کړي دي یتخذونک دیون نسی تعال الا هو مگر پټو خو سرا وای دی واز الذی عاد اکست یذکر الیتکم چی یاد استا صالحا یادول مان دار چی کنزل ہوتا کہ رد بدی ہوتا وئی وهم بذکر الرحمن هم کافرون دی په ذکر در رحمان ذات باندې دی کفر کون کری ذکر مراد التوحید دی په خبر د الله توحید نه منی نبی بس ما سری کین بل زجر ور کین خلق الانسان من عجل پیدا کړی شوی دی انسان تلوار نه دا تشبیه د انسان په مزاج کې د جلتی د سي پرتر اتوي چې ډېر جلتی نه پیدا لري پار کار کې د جلتی کوي نو دیو ته معجزو مطالبه کوي خدار کې د عذابونو مطالبه کوي چې تم موږ ته چا عذاب راځي بسره ولا کړه الله وي سوري کوم آیاتین
زر دے چھ سب وقیم تازو تاخ پل دلائل یو منا دو منا سوری کم آیاتی زر دے چھ سب وقیم تازو تازابون پل فلا تستا جیون پر جلتے مغوارے زجر ورکی پر انکار دا قیامت بانی ویقولون دیوائی متاہا دلواد و کلوی دعواد القیامت ان کنتم صادقین کچری وی تاثرشتینیم لتخفیف الورکی اللہ یعلم الذین کفرون کچرتا پوی دلیا کسان جی کفرے کڑے دیم حین لائے کفونا پاغ وقت چی دیو بنشی بندولے عن وجوئی من نار دقبل مخون لور لرا ولا عن ظہوریم دقبل شاگاننا ولهم ينصرون بدي سمدد کی دلشی کپدی پوی دلی نو جزا محصوب دلمان کرو دی بین کارنے وی کڑے قیامتنا بل تاتیم بلکہ راب شدیتا بغدتن ناسا پا فتبہتهم حیران بکی دی علر فلا استطیعون رد دی و طاقت لری دواپس گول داغی ولهم ينظرون بدی تمولت ورکی دلشی دتو بید پارا نو تخفیف ورکی بیا منکرینو در رسالت تا وَلَقَدْ يَسْتَوْزِعَ بِرُسُلِ مِنْ قَبْلِكَ او یقیناً ملا نکلیشے پڑے رو پیمبرانو پس مقیستانا فَحَاقَ بِالَّذِينَ نُرَاگِرْ لَاقَسَانْ لَرَا سَخِرُ مِنْهُمْ جِمَسْحَرِكَ وَلِبَدِي پسی مَا كَانُوا بِيَسْتَازِهُنْ حَقَا عَصَابْ شَدِي پَائِبْ سَتُوَقِي كَوَلِمْ قُلْ اوائی نبی میک لوکم سوک دے چے پاسد بوکستا سو بلے لی پشپکی و نارے پورس کی من الرحمن در رحمن ذاتنا انداغت عذاب نبسا سوک حفاظت وکی من الرحمن من من عذاب الرحمن بل امان دکر ربی موردون بلکی دیو دا ذکر دا خبال ربنا مخڑون کی ذکر دا قرآن و توحید دینا مخڑیم ام لو مالیتن تمنعون من دوننا بل رد کے پشیر بانی ام لو ماریاتو نشتے دید پارا نور خدایان تم نعوم چی بچ بکی دیو لرا داسا اپنا من دونی ناما سوا زمانگنا لا استطیعون ناصر انفسیم ای طاقت نلری دمد دخپر زاننون ولا من نا یصحبون نبدی سرا زمان طرف دمال گرتیا کی دلیشی بل متانا اولائی بلکہ منگا مسیح ورکڑی دی خلکو تا دیکی آغای اللہ ذکر کے دی آراز دی والد دی ذکر نار دی قرآن نمکھڑی توحید نمکھڑی وجہ بیانی بل متانا اولائی بلکہ منگ مسیح ورکڑی دی خلکو تا واباون دی منشران تا حتی طال علیم العمر اتر دی چیوگدشو البدی بانی عمرنا عمرنا پیوگدشو ندائی دا وجنتی دا دینی ارشیرنی افلا یرون نائی دیو نکوری انا ناتی الارد آجیقن منگ رات کو زمکی تا نن قصوا من اطرافیا منگ نیم گڑی کوائی لرا من اطرافیا دید غارونا دا غوی اشارہ دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ فتوحات ہوتا زمک بدی کفار را تنگی تیر چاپی را فتوحات کیم یا دادا چی نیکان خلق تی وفات کون افلا یرون نائی دیو نگوری اننا تیل اردا چیقن منگ را تک اوز مکیتا نن قصوا من اطرافیا چی منگ نیمگڑی کوائی لرا داغی دغارونا افهم الغالبون وائی دیو غالب کی دنگی دی بس غالب شی پول دنیا امتیو نیولا قلوتوا انما اندرکم بالوحیم یقینا زیر درکم تاستا بالوحیم پوائی سران یر درکم دا عذابنا ولا اسمعوا سم الدعا او ناوری کون سڑے بلنائی دا مایون درون کلش دیو تیر اور کے دلیشی دی کفار مثال لکڑو دیو خبر ناوری ولی مستم نفت من عذاب ربی او کچرتا ورسی دیو تا نفت انس بڑاس من عذاب ربی کا دا عذاب دربستا دا نفت ان بڑاس یایو ٹکڑا سلگون دی عذاب پیرا ولو لی قولن نو خام خادی وائی یا ویلنا افسوس سے منگل رائے انا کننا ظالمین یقینا منگو ظالمان نوز دا آخرت دا عذاب نہیں رور کئی ونضع الموازین القسط منگ بکید تلید انصاف لیوم القیامتی ورز دا قیامت بانی فلا تلم نفس شیع ظلم بنشی کے درے پیو نفس بانی دائی چی وین کان مثقال حبتن او کچرتا ہو دا تلیلے شوی شن کانک زمیر دی موزون تراجی دی چل موازین کی و دیشار دا کچرتا ہو دا تلیلے شوی شن
مثقال حبة فمقدار دیو دانه بان من خردل دورینا خردل وری ته لشی اور شرشم دانه ته ویږي اتینا بیا من براول ایلران ذره ذره جران ادیو می صاحب کې درې شی فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا که ذره نیکی او که بدی بیا براول لشی وکفا بنا حاسبین او کافی من حساب کوونکی ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء اس واقعات دا انبیاء علیہ السلام ذکر کئی چی بری کی مقصود تذکیر الغافلین دے غافل خلق تا خبر ورکولی لگا سنچی انبیاء ورکڑی ولقد آتينا موسى وهارون ویقن المنگ ورکڑی موسى علیہ السلام تا وهارون علیہ السلام تا الفرقان فرقان فرقان مرائی تورات حق و باطل من سی فرق راوسن وضیان او رنا ورکه انکه وضیان او رنا صدا دغه هدایت دی پر تورات کی دا صفت دی د تورات د پاره وضیان او رنا وذکر للمتقین او نسیت د پاره د متقیانو وذی متقیانو صفات ذکر کین چې دا ردی کتاب نه فیدا علیم الذین کسان یخشون ربهم چې دی یره کې د خپل ربنا بالغیب په غیب باندې وهم من الساعة مشفقون او دي قيامتنا هي بزد دين وترغيب قرآن دور قيم وهذا ذكر مبارك او دا قرآن دا نسيت كتاب دي مبارك بركة دي انزل الله منازل کرده دي لران افانتم لو منكرن وعتاسو دي لران اشنا کرن کی وي ولقد آتينا ابراهيم رشدو من قبلو اس واقع دي ابراهيم علیہ السلام ذكر قيم دا پار دارت پو مشرکانو او بدی کی مقصود بہادری ورگولی چې ګوره ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام دومره بہادری کړی دا پلار مخالف دی قوم مخالف دی خو دومره بہادر او چې ورغلی بوتانی ولمات کړی دی تاسو هم د قشان ته بوت شکر ورځیږي ولقد آتینا ابراهیم رشدو یقینا موږ ورکړی ابراهیم علیہ السلام ته پویا دا من قبل د مخکنه یعنی مخکنه نور انبیاءونه وكنا بعالمين من غو باباني پويام اذ قال لي ابي كلچو لغب بلار تا وقومي خپل قوم تا ما هذه التماثيل التي سيدا شكلنا غان تم لا عاكفون جتا ساغل را عبادت كون کی وي ديو شكلنا جوړ کړو د ستور او د نور او د سپومي او د نور شي او دای بندگی وکولا ایت تماثيل ويش چما دي څه دلیل شي به ما تاسو دغه رکله کې وي د عبادت کوي قالو دی وجدنا ابانا من مندل خپل مشرا الله عابدین دی لري عبادت کوونکی قال وی ابراهيم عليه السلام لقد كنتم انتم واباؤكم یقینا وی تاسو تاسو مشران فی ضلال مبین په گمراهی کار کی تاسو گمراهان وی تاسو خپلار نکم گمراهانو سخت خبره او توکل قالوا ویلی دا سخت خبر دی دا وجنه کولا چې دی واسي نرمی غونډې کولا چې دا سی غب غونډې لګی ابراهيم عليه السلام تل غب غب نه لګو ما سخت خبر یو تور چې تاسو ګمران او تاسو غپلار او نکم ګمرانو قالوا دی ویلا جیتنا بلا قیاتا مون تراولې دی اقلرا امنت من اللاعبین او کته دې لوګ کوون ګنا تاسو غب لګی کنا حق دی راولې قال دوت ویل بر ربکم رب السماواتی بلکه رب ستا سرب دا اسمانون دی ولر دی نظم کری اللذی اغزات فطرهن ناچ پیدا کری دی لرا وانا علا ذالکم من الشاہدین و سیم پتی بانی دا خبر ورکون کنا او دا بیان کون کنا ایو خو نصبر دل دوتی ویل زب وستا گورم خیر دی بوتان سرا و تاللہ الاکی دن ناس نامکم او قسم پا اللہ زب چلوکم ساسری بوتان سرا زبو سر پیشم بادان تولو مدبرین پس دینا چی تاسو گردے گی شاک اونگی دیخ پلے میلے رتلو عدی با بوتان پر خودل دیو چی کالا لار بس دے پٹ راگے لے کرو سر آجی پٹ گونتے راگے آئی تیو میرے والے خوراک نکوئی فجعالاهم جذاذا وی گرزو لائلر ٹکڑی ٹکڑی الا کبیر اللهم مگر مشرد دیو کم جب کی غٹ بوت ہوا غیب کی پری خونو لال لو ملے ارجیون دیر پارش دیو آتا واپشی دیو مطلب داری دیر پارش دیو آتا واپشی رجوع کی دی بوت تا چیدتا وجدا سنگ ترو پاتی شویدا تاک وجلی کندارو مات کلی کنا دبل چا مات کلی
یا الہی کی ضمیر جکم دے اللہ تعالی جنی لعلہم الہی ارجعون دے رپار جدی واپشی اللہ تعالی واپشی قارو دیر من فالا دا بیالیاتینا چاکڑ دا کار زمن دا علی او سرم انہو لمن الظالمین یقین دے خام خان ظالمان ندے دے ظالم دے قالو دیویل سمعنا فتن ویل چا دا کار کڑی زمان دالی او سر دا دیر غر ظالم نرے ویل قالو دیویل دیو سمعنا فتن منگا ورید لیو دیو زواننا زوانان دا سکار کئی ورے جاگی بوتان ماتی دانا جی بوتان جوڑی ویل دیو منگا ورید لیو دیو زواننا ید کرون منچی آد ولی دیو لرا پا مخی بیر دیو پا بارکی خبری کولی چی دا بوتان لان دیو دا بوتان باندی یا یذکروم یا دولی پا دیکی سر لکه مکی تیشو کنه تاللہ الہ کی دن اسنامکم منگ دی زوان ناوری دلیو چی آغا دی سیویری چی زبا دی سگورم دا کارم آغا کڑی بلچان دی کڑی یو قالو لو ابراہیم چی ویلی که دل اشاعت ابراہیم قالو ویل دیو فاتو بی اراولی اغل ران آیور ناسی پسر گو دا خلکو بانی لعلوم یشدون دیر پارچ دیو گو یور کیم چی دا استادا خبر کردی وزن پا مخی دا خبر کردی دا یا دی ماندا دا لعلوم یا شدون دیر پارش دا خلق تمایشو کی اغیر آوستا تا پوسنی دی شروک لقال دیویل انت فالتا دا بیالیاتنا آیاتا دا کار کردی زمان دا لیاو سر یا ابراہیم یا ابراہیم قال ویلا بل فعلو بلکی کردی دی لرا کبیرو مادا مشر دی چی دا دیم فسلوم تپوسی و کئیم ظاہر کی خدا دروغ دی لیکن حقیقت کی دروغ ندیم یو خوب دی وجبان دی کیا سل کی دار جہاد میدان دی جہاد میدان کی دروغ ویل جائز دی امانا ندی سو ادا اعتراض نکی چی کم حدیث کی راغلی چی ابراہیم علیہ السلام ویدی دری دروغ ویلی دی وی دروغ ویلی خو آگئی جائز دروغ ویلی دی بعضی زینو کی دروغ اجازت منگتشتری کہ حدیث کے راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی درے کسان دری زنی کے دروغ ویل جائز دی یو دا چی صلح کئی چوک دا دو کسان منز کی نو دغی منز کے دروغ ویلی شی دا صلح دا پارا دو کسان دی بس اورانا دا تاکی صلح کے تور شای ہوتا وہ تیوی ویچی را دا پلانی سبا جوڑا ہو کدلا او واسی بس دا نور اوران خانه دا او اغال ترا غصه شی کنزلی منزلی ہو کی را دی بدی موئی او ډیر غړې وړې وای بیا تبل د خواله راشي بل راشي نغتی وي چیرې به جوړ کو هغه ځان له کنځري شروع کی ته وتې ګوره مړ تا کنځري وګړي زه خدا خواله ورغلې ما غره تی وي دا اوس ما روړ دی او مړ اسی به شیطان څخه دوه کلی را دوه کړیو حران کې هم کنځري کړی بیرته دی اول راشي وتې چې مړ تا کنځري مخې کولې زه چې هغه لاړه مناغه وي چې خیر دې دوه راته نورې مو کی کله خلک سي طریقه کوي کنه دا دروغ ویل جایز دی دا شریعت جایز کړی دویم جی کرا یو سړی خپلې ښځې ته دروغ وایي د هغې د خوشحالولو لپاره لکه مثال به طور ښځې ته ووایي چې تاله پلانې شر او پلانې بله راوړمه یا ماته ته هر چا ده ګران یې نورې ښه بدي شي خو هسې ورته وایي دا قسم دروغ ویل جایز دي دا ګورئ چې هغه ښځې ته ویلی شي چې ګورې هغه عالمه نه وي ګورې چې عالمه وي ګورې هغه په دې خبرو نه دوکه کېږي ایو کس یو عالم واغا عالم خد چرتا کرده وا نبو ده چرتا خبری کولی اغل ما تا پتا چی تا دروغوی تا تا شریعت اجازت در کرده دیم درم دا جیحاد پا میدان که دروغوی جایز دی الحرب خودتون جنگ پا میدان که جیحاد میدان که تا دروغوی لیشی نو که ابراهیم علیہ السلام دا ظاہره که دروغ دی که دا ویلی دا جایز دی دا اجازت چطره اواصل کی دا توریہ دا بل فعلہو بلکہ کڑے دے لرے ہو کہ ان کی مالا سانتی اشارہ کو چاہو چاہ کڑے دے خو کبیر و مہادا مشر دارے تا پوسی ہو کہ دی بجواب در کی کرا کبیر و مہادا مشر دیو دا دے فسلوم تا پوسی ہو کہ انکانو یا انتقو ان کے چردیو خبری کولیشی او دا دا پدی خبر کی مقصد داو چردیو دا خلینا دا خبر راو باسی چاہو دا آلی حزمان دا گولی خبری نیشی کولی اواقع خبر تراویستا فرجعوا الى انفسهم دا خبر ایتو چې کله دا وکړه چې د بوتانو تاسو کې د مشره تاسو کې دا ته پاتې کړي چې دا بوتان چا مات کړی ني دا خوده سي خبر او چې سي جواب هم نه و فرجعوا الى انفسهم دی واپس ول خپل نفسونو ته په فکر سره فرجعوا الى انفسهم بالتفکر
فکر شروع کی جو سیون زان سیویل فقالوا دیویل انکم انتم الظالمون یقیناً تاسو ظالمان زان تیویل جو تاسو ظلم کوئی چی ردی بشینو بندگی کوئی جاری خبر نشی کولے منگا اس لا جواب اکلو نو پکار داو جو اس گوری ایمان را وڑوی خو ثم منو کی سوال آروزیم برت اولتا شوال ثم منو کی سوال آروزیم بیری اولتا کلیشو پا پلو سرون بادیم ابراهيم عليه السلام تو وی لقد علمت يقينا تا تطرا ما هؤلاء ينطقون اذا بوتان چی خبری کولی شي بدت دغه خبر رئیس السلام نو وسوت شروع قال ويل افتعبدون نو تاسو بندگی کوي من دون الله ما سوا الله نا ما لا ينفعكم شيئا دا چا جی فیدن شر سولتا تا تاسو تری شي ولا يضركم نر ذره سولی شي اوفل لکم افسوس بتاسوم ولی ما تعبدون او پا چا چی تاسی بندگی کوئی من دون اللہ ما سواد اللہ نا فلا تاقلون آئی تاسوا قل الحریم دیگور الٹا شنو وزد ابراہیم علیہ السلام دا دست و سولو داغی متیارے کئی ناصل کی آگے ہوئی گیر کو دیو ڈکی راٹو لول پا یو غٹ زیکیم یو اڈ مکان کی ڈکی راٹول کا ڈیر شیم او بیا دای په یو ټال کې کیناو د اوچت طرف ناغه او تر غرزاو قال وی دی حرق و سوزید لران وانصر الیاتکم مدد وکي د خپل الیاو ان کنتم فاعلین کجر و تاسو کوونګی دا جیبه خلق دی ور بوتانی ولا مات کړی دی زری زری کړی ولا وې د خپل الیاو مدد وکي نو د الیا د سیشل له ساتلیو مات کړی غیر دی مدد کین آلی ها خرد دیل پارا سادی جی مدد میو کی نچی مدد دینی شی کولی سے بکی قلنا منگو لیا نارو کونیم ان کن تم فائلین کتا سکون کی وی ماند اخپل آلی ها مدد کوئی نو مدد یو کئی دیو آغی ہو غرزا وورتا قلنا منگو لیا نارو کونی بردم و سلاما اے ور شیخ و سلامنا بسلامتی آسرا یخ شخو پسلامتی آسرا دسنا جی د یخنی د لاس خراب دشي والسلام علی بسلامتی اسره علی ابراهیم او ابراهیم علی السلام باندې وارادو بی کیدا دی وراده وکلا دا د سوزولو دل د کید مان سوزول فجعل الله ملخسرین منو ګرزول دی ول تاوانیان ټیم امزا ایشو او مال امزا ایشو ونجینا من خلاص کتل رنگ ولوت نو لوت علی السلام إلى الأرض التي أملك لازم كتاب باركنا فيها شمون بركة ورزولة بايكي للعالمين دا پار دا طول عالم جا دا شام زمكة دا شام زمكة دا پايكي دير بركات دي ال تا ديو سفر وكي جرتي وكو إبراهيم علیہ السلام خوب عراق كي دي کنا وجي کل دي قوم مخالفت سوا کرو دي ويرش وزدي زي نزا نلال شام تا اور بدي کی مشارة وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا چی حجرت با تم کی گولے طول پیغمبرانو حجرتو نکڑی ووہبنا علیہ عیساق و مخربات عیساق علیہ السلام و یعقوب یعقوب علیہ السلام نافلتن زیدی دکھ جائن وسیع دیکھنا وکلن جعلنا صالحین اور طول منگرزولیو نیکان و جعلنا مائمتن منگرزولیو علیر مشران ندین یہدون بی امرنا چی بیان بیکاو ددین زمنگام وأوحينا إليهم ويكل ودي تفعل الخيرات إذا كولوا دنيكم وإقام الصلاة إذا بابا نيد مان زوي تا زكاة إذا ور كولوا زكاة وكانوا لنا عابدين ودي من العباد كونكي ولوطنا ويات كلوط عليه السلام آتينا حكما وعلما شمن ور كلوا تا حكما بيغمبري وعلما وعلم ونجينا من القرية التي من خلاص كلي ودل رادا كلنا كانت تعمل الخبائث شغي عملنا كول پلیت إنهم كانوا قوم سوين فاسقين يقنا ديو قوم ناكارا فاسقين نافرمان وادخلناهم في رحمتنا من داخل كلي ودل را پقبل رحمت كي إنهم من الصالحين يقنا ديو دني كانونا ونوحا إذنا دا من قبلهم دین روز واقع ذکر کئی دا انبیاء اغا انبیاء ذکر کئی چی بائی بانی مصیبتون در آغلی و چو قسمان بزن بانی مصیبتون در آغلی دی یہ بانی مصیبت چی رائے دا قوم دا طرفنا لکن و علیہ السلام بل بانی بدنی تکالیف را آغلی لکن ایوب علیہ السلام
بل قسم دی چی جون تنگ شوی لکه یونس علیہ السلام او بل یوازی والے یوازی ریسو کی نشت بچی نشت ری لکه ذکری علیہ السلام او منز کی واقع دا سلیمان علیہ السلام ذکر کر داود علیہ السلام چی پائی بانی مالا امتیانات راو سریم ونوحا نویات کنو علیہ السلام اننا دا من قبلون کلش دا آواز کلیو دا مخینا من مخیری انبیاؤنا فاستجبنا لهم منغا دعا قبول كليوا داغا فنجينا ومخلاص كليوا لرا واهلوا داغا اهل من الكرب العظيم دغم لينا اغم لي سي طوفان داين مخلاص لهم ونصرنا ومن بدلا سليو دلرا من القوم الذين اد قوم كسان كذبوا بآياتنا شهيد رجن كليوا زمغياتنا انهم كانوا قوم سوء يقنا ديو قوم ناكار فاغرقناهم اوتن وكنا لحكمهم شاهدين من قودي ببي صلباني خبر نفش ولكي دشبيت سريدل إذ نفشت في كلش دشبيت سريدل يباي كي غنم القومي غري بزيد يوتن قوم اطلاق كلب يوتن مانم كي وكنا لحكمهم شاهدين من قود ببي صلباني خبر ففهمنا سليمان من قوي ورقلائي سليمان عليه السلام تا داود علیہ الصلوۃ والسلام پہ صلی اللہ علیہ وسلم تو وکلا خدا غین بہتر پہ صلی اللہ علیہ وسلم آدم سلیمان علیہ السلام وا حدیث کی رائے وضاحت راغلے دے دو سڑی رال یو سڑی جو دا گڑی بی زیوی دبل سڑی پسلو تو دا شپے دا گڑی بی زی پدی پسلو رغلے یو غن پسلے تبا کڑے ہوں پہ صلی داود علیہ السلام در آدھا داود علیہ السلام چی وہ قتل نو دا پسلی زیادو نو آغا ظاہر کی دا پہ صلی اللہ چې بد اګړی بيزو والا تی ویل ولته اګړی بيزي د تاوالا کوي بد دار د شوې دار فصل پای وسکی چې کله بیا بار تر وته سليمان عليه السلام دته پوسو کل څنګه پیسر او شول دا سي پیسر بیر تور غلو پلار تی ویل داود عليه السلام ته چې دا پیسر کد سی وشي نو خدای پیسر ولته سی په کار دا ګړی بيزو والا تی ویل ته بد اګړی بيزي د تاوالا کی دې برته نه فائدہ لې شو د موده بد استعمالي او ته بدا پسل وکړی کله چې هغه حد ته ورسې چې په کم حد کې دی خوړلیو د ګړو بیزو نو ته به دې ته پسل حواله کړې به تا د ګړي بیزي حواله کړي دا فیصله دا انصافي فیصله وه په دې کې دواړو جانبېنو خیر و داود علیه السلام ویل بس دا فیصله صحیح دی ویل ففهمنا سلیمان نو موږ پوه ورکړلی سلیمان علیه السلام ته وکلنا اتینا حکما وعلما هر یو ته موږ ورکړی وه پیغمبري وعلما علم وسخرنا مع داود الجبال ان داود علیہ السلام دا نبی دی خو په دې فیصله کې خطا شو نو غره دا په کمال کې نقصان را ولی موږ ول نو ډېر کمالات ور کړی وسخرنا مع داود الجبال موږ تا به کړی و داود علیہ السلام سره غره نه یو سم بیا نه چای پاکی بیان ولا وطیر مرغان مرغان به موږ خوا ترا جمع کېدل او ټول به تسبیحات ویل دا ډېر ناشتا خوان به وی کاو چې ټول په یو ځل باندې تسبیحات ای پوښتنه د آواز باندې وکنا فاعلین موږ کوونکی نور کمالات ذکر کړي وعلمنا صنعت لبوس لکم من خودری واتا جوړول د اصغر استاد لپاره لبوس من اصغری زغری به جوړولیم لتحسنکم د لپاره چې تاسو بچو ساتي من باسکم د جنگ ستاسو نه فهل انتم شاکرون تاسو شکر ادا کوونکی و د سلیمان علیہ السلام دا کم راضی کر گئی ولی سلیمان ریح من تابع کړي واد سلیمان علیہ السلام د پارسی لئی عاصفتن چی تیز و چلے دلا خدا کل کل و تیزا بل آیت کرا غری دی چی کل با پدرمائی بانا چلے دلا تجریبی امری روانا با پوکم دا بانی لرد اللتی اغزم کتا بارکنا فیا چی من برکو دغرز ولی پائے کی سیلے با دا تخ بیاغستلے ہو او چت به روان کړي وو نو دی با شام ته تر غرمې د آرام د پاره بارک نافیا شام زما قبره کې اتی نام عام مفسرین هم ذکر کړي تاریخ عالم چې دی به د غرمې د آرام د پاره شام ته تاو الته به د غرمې آرام وکو به بسیله روان شو تخ به واغستم به بعد ما خام د کابل تراته افغانستان کابل دلته به شپه وکړه وکنا بكل شيء عالمین امنګو پاری شیبانی پویا ومن الشیاطین منګو لتا بیکړیو د شیطانانو نه سرکش پیریانو نه
من يغوصون لواسو چې غوپه به وهل در پاره په دریاب کې غوص ویل کی په دریاب کې غوپه وهل دریاب کې به غوپه وهل در پاره به جواهرات د سوره موندا به رئیس السلام من يغوصون لواسو چې غوپه به وهل در پاره په دریاب کې ويعملون عملا او کارونه کول نور کارونه دون ذلک ما سوا دینا وکنا لهم حافظین موږ دې لپاره ساتنه کوونکی وایوب نادا ربهم دا وسب القسم مصیبت ذکر کئ چې دا د بیماری مصیبت وایوب یاد کا ایوب علیہ السلام اذ نادا ربهم کله چې دا واز کړه خپل رب ته نیمه سنی دروچ یقینا رسیدلې ما د تکلیف ګور دا ټول واقعیت بری کی مقاصد وی نبی ته دا خی چې ګوره کله وتاونی بدنی تکلیف او مرضی بدی کی بګوره فریاد نه کی ستان مخ کی بایو علیہ السلام راغلے دیں تو کدو احد پا میدان کی ستا غاخون ماچی یا نور زخمی شی نو پر یاد بنکی دارنگی تب اون پا آبان یا رات للا بیماری و پیرات للا یو پیری بیماری پیر آلے و تب پیر آلے وڑی سخت تبا صحابی راغی غالی بنا بوہر راو دلی یا رسول اتا خوڑی سخت تبا لدا او تویل زمان دوم رت بایی لکه بتا سکر دو کسانو تبا جی یعنی په عام سړی باندې چې تبا راځي نو هغه 101 102 داسې تبا راځي مثال په تور باندې تیز تبا جی جو اکثر 102 103 104 تک له وخی نبی الفرض کې 102 تبا او په عام کس باندې نو په نبی باندې په 204 تبا وا دومره تیز تبا وا دا وته الله دغه عزت شون کې چې مرتبه اوچته دغه به تکالیف هم سیوای او دا مرتبی اوچتی دلی په دې باندې سکه په ډېر بیماری را وستلا ته په دې کې نبی ته تسلی ورکړي چې دا بیماری بام پتا راځي کله کله وا ایوب یاد کوي ایوب علی السلام اذ نادا رب وکل چې आवाज کړه خپل رب ته انی مسنی ضر و چی قنن رسیدلې ما ته تکلیف وان ترحم الرحیمین او ته دې زیات رحم کون کې درهم کون کړه تکلیف و دا بدن عام بیماری و بدی کی بازی اسرائیلی خبری دی گوره اغیل بس اعتبار نکوئی چر تا بازی تفسیرو نگوری دا اردو تفسیری یا پختو تفسیری بازی خلق تحقیق نکوی اسرائیلی روایت هم نقل کئی ناغی بکی دا قسی امو کی آمیان ام بیانه ہوئی ایوب علیہ السلام و سلام مانی چی کم بیماری را غلی ہوئی نا دوبر سخت بیماری و چی بدن بانده وی دانی را خطلی وی اور ټول بدن یې د دانو رڑکشه او پای کې چینجی به شي وي او چینجی به دی به ور زیدل دا به تر او چتول دا ټول وحیات دی وره نه بیماری راغلی او قران حدیث نه ذکر کړ چې کوم قسم بیماری دا بس الله په یی چار قسم بیماری وا خو ډیرو مروا سخت بیماری او ډیرو مروا فست جبنا له نو موږ دعا قبول کړل دا فکشفنا ما بی من ذرن موږ لري کا چې بد باندې څه تکلیفو واتین عالم ورکد تا حلدم دن الله بچی ما غستریو دای بل امتحانو ومثل ما هم ومثل غیبان د دې سره نور الله ډبل ورکلم رحمت من عندنا د وجه د رحمت د طرف از موږنا و ذکر للعابدین د پاره د نصیحت د عبادت کوونکو چې کوم خلق هغه عبادت گزار دی چې دای لپاره نصیحت شي چې بیماری کم زی وازینه په زمانه مخ کې نور خلق بیمار راغلي ده و اسماعیل و یاد کی اسماعیل علیہ السلام و ادریس علیہ السلام و ذوالکفل ذوالکفل علیہ السلام دا دی واقعات قرآن کی سی دیر نی ذکر شی دی بازی خوڑو لی ذکر شی وی نیلک ذوالکفل تل تیسر باسی ذکر کرے اور واقعات ہی نی ذکر کرے خو معلومی گدا چی عظیم پیغمبرانی کل من الصابرین ناٹولو سد صبر ناکنان و ادخلنا ام فی رحمتنا من داخل کریو دل را پخفل رحمت کیم رحمت دار جی پیغمبر مولا اور کڑیوا ان من الصالحین یقینا دی اور کامل نیکانونا وذنونی یاد کے خوند مئی اس یونس علیہ السلام دا واقع ذکر کئی چھپا بانی مصیبت تو تکلیف راغلے ہوں جو نی تنگ شے ہوں وذنونی یاد کے خوند مئی اذ ذهب مغاضبا کلچ دے تلے و مغاضبا چھ غصہ و قوم دا فظن ناد گمان کو ہتے بھی اجازت اترو دت ویلے شیو جستا پد قوم بان بدر اور سی بعد عذاب رازی نہ دے قوم تے غسور ایسو ہو تو حال دار چ انتظار دل پکارو چ اللہ او تکل و ہکڑی و جے تزان دے بتلیں نو تو خیال داو کو چی
زراوت مقوم بنیاسی مذاب رازی ما بانی بزد تنگین رازی فظنت گمانو کال لن نقدر آلئی شیئی چری بامنگ تنگیران اولی پدبانی دلت نقدر مانا تنگیر آوصل قدر یقدرو پا مانا تنگی رازی رک اللہ یبسط رزق لی من یشاو یقدر اللہ رزق کولاو تنگیر نقدر مانا دارا دگمانو کو چمبا تنگیران اولی پدبانی فنادا فی الظلمات نوازیو کبت یروکیم تیری سریو دش پی تیار دا بل سمندر تیار دا بل مئیر خیڑی تیار دا پائی کی آوازو کم اللہ الہ الا انت سبحانکا چنشتر بل معبود مگر تین سبحانکا پاکی رتال رینی کنتو من الظالمین یقنن زیم دو نقصان کون کنا ما نقصان شویدیم فاستجبنا لونمون دعا قبول اکلالدن وَنَجَيْنَوَ مِنَ الْغَمِ وَمَنْ خلاص كَدَلَرَ دَغَمْنَا دا تنگ زينام خلاص کو وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ دَغْرَنِ مَنْ خلاصو مُؤْمِنَانُ وَبِي أَحْلِ الْمُذِكَرِ كَرِيوَ دَ دِي جُمْلِ الْمَالِبِينَ وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ چه دا دعا هر مصیبت زدووئی بار باریوئی نو اللہ میری مصیبت تخلاصی لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین ذکر اللہ وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ دَقَرَنِ مَنْ مُؤْمِنَانَ خلاصو کرن مصیبت کی کل گیر شبت دعا بار بار ہوئی لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین وزکریہ و یاد کا زکریہ علیہ السلام تب المصیبت دے دیوازی والی چی کل کل بیوازی والی مصیبت ہم سڑی مانی رازی اولاد بین کی وزکریہ و یاد کا زکریہ علیہ السلام اِنَّا دَا رَبَّهُمْ کل شد آواز کڑی خفد رب تا رب رب زمانا تدرنی فردا مم مپرد ایوازی دسد پارا لی خدمت الدین دین خدمت دپارا ما ایوازی مپردا وانت خیر الوارثین تی غرد مالکانونا یا تی غرد ورکون کنا فاستجبنا لونمون دعا قبول اکلاد آغا ووہبنا لو احیاء منگو باقات احیاء علیہ السلام واصلحنا لو زوجا امنگا تیار اکلاد پارا بی بی داغا بی بی مولا تیار اکلا مانا استعداد مکی پیدا کد بچی در اولو انہم کانو یسارعون فی الخیرات یا خدا دی زکریہ علیہ السلام اہل ترا زمین راجی دیں یا دی طول انبیاء ترا جی دیں انہم کانو یسارعون فی الخیرات یقننو دیو جی جلدی کولا پکول دنیکو کی ویدون نامنگ بیرا بللو رغبن من کون کی ورہبن ویر کون کی وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ وَدِيُوا مَنْ تَعْجِزِكَ وُنْكِ وَالَّتِي أَحْسَنَتْ فَرَجَانَ او آغا سنا نیادکا احسنت فرجا جائی بچ سات لیق پل شرمگا نهری نو نو داری زنانا مریم اغی آدکا فَنَفَغْنَا فِيَانَ مَنْ كُلِو پَئِكِ بِر روحنا دخ پل روحنا وَجَعَلْنَا وَبْنَا مَنْگَرْزَوَ لِوَاغِ لَرَ آیات للعالمین نخرٹو العالم دا پارا منگ دا گرزولی و دا غیزوی نخرٹو العالم دا پارا او دی طول دراوی لشینا دی امتکم امت واحدا یقنا داستاس دین نیو دین وانا ربکم فابدون زستاس ربیم زما بندگی کوئیم او دا روسنی خلق دا غی احالا زکر کے ویل زورن و تقطو عمرهم او دیو ٹوکڑی ٹوکڑی کامرام دین خفل بینو ماوین خفل کی کلن الین آر آجیون ٹول منگ ترہ گرزی دون انگیون ٹول منگ ترہ گرزی گی نوالتا وہ پیسلک وست تفصیل لہ پیسلی ذکر گئی فمن یعمل من الصالحات نچاچ عملو کودنی ککارون وہو مومن احال اجد مومن فلا کفران لسائی نبی برباد دل لرد کوشش دپارا این دا کوشش بنا بربادی گی کفران دل تا مانا دا بربادی دل وَإِنَّا لَوْ كَاتِبُونَ يَقِنَ مَنْ دِلَرَ لِكُنْ كِيُمْ وَحَرَامُنَ لَا قَرِيَةٍ اب مقرر دی پیو کلیبانی دل تا حرام مرد مقرر وال مقرر دی پیو کلیبانی آلکنا چی منگ حلاکڑے لرا انہم لا ارجعون چی قنن دیو نشی واپس کے درے دنیا تا سوچ اللہ حلاکی پا دنیا کی دوبار بیت نشی واپس کے درے حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج تردی جکل کولا اکلیشی یاجوج و ماجوج دغیدہ دیوال کولا اکلیشی دیو روزیم وهم من کل احد بینسلون دیو دا ہر ڈی رکی نا منڈی وئی پار ڈی رکی پر غرون بور خلاسی منڈی وئی
واقترب الوعد الحق ډېر نږدې راله وعده رښتینی چې کله یاجوج ماجوج راوځي نو دغه ټیم کې بیا دا قیامت ډېر نږدې دی ځکه به لږ ټیم دی کنه ځکه حدیث کې راغلی دی چې کله یاجوج ماجوج راوځي عیسی علیه الصلاۃ والسلام او بل ټیم کې موجود وي یاجوج ماجوج به ختم شي عیسی علیه السلام به راوځي بیرته تور نه به راوځي اووه کاله د هغه حکومت دی اووه کاله خو دا اووه کاله به ډېر زر تیریږي ځکه خوشحالۍ ورځې وي چې اووه کاله حکومت وکړي بیا به هغه وفات شي چې وفات شي نیکان خلک به هم الله وفات کړي بس بیا به الله قیامت قائم کړي واقترب الوعد الحق ډېر نږدې راغلی وعده رښتینی فإذا هي شاخصة پس ناڅبه کولاب پاتې شي ابصار الذين كفروا سترګې د هغه کسانو چې کفر یې کړی دی د ډېر حیرانتیا د وجنې به سترګې کولاو پاتې شي دی به وایي یا ویلنه افسوس دی موږ لره قد كنا في غفلة من هذا يقنا منغو بغفلة كده دي ورزنا بل كنا ظالمين بلكي منغو ظالمان نوست تخفيف ورقي دي مشرکان و تاجستا صدا معبودان بهم جانم تزي کمو چې تاسو بندگی دا غی کړی دا غی پا مربانی هم مومنان بتی سسنا کئی روست اور پسی آیتونی کی انکم ما تعبدون یقنا تاسو واسو چې تاسو دای بندگی کړی خودل تو صدا قید مراد دی انکم ما تعبدون بی امرهم یقنا تاسو واسو چې تاسو بندگی کړی دا غی پا حکم بانی من دود اللہ ما سوا دلانا حسب جہنم دا خشاک دی جہنم دی انتم لها واردون تا صبحی تور داخلی گئیم لو کانا اولای آلیاتن کچر تدا کسان خدایان وی ما وردو آدیبن وی داخل شوی آغیتا و کلن فیا خالدون طول پائی کامی شئیم لهم فیا زفیرون دیر پارا پد جانم کی باس فیلی وی و هم فیا لا اسمان دیو پائی کی ناوری دیو بی چھے ناوری ولی بناوری حدیث عبداللہ ابن مسعود کی راغلی رضی اللہ عنہ کی جہنمیان جی کل جہنم تلال جی نو جی کم پکی ہمیں شپا دی بئی دی بعد وسپن پدی صندق خونی یوار تولے شی وسپن صندق کی اب بار نو بسی دا دا صندق جرندک لے شی بے بھئی سناوری کنا وم فی اللہ اسمعون دیو پائی کی سناوری و دا مومنانو اسی سنا کی ان اللذین سبقت لهم من الحسن یقیناً کسان چې مخکې شوی د هغې دپاره زما د طرف نه الحسنا ښایسته وعده چا وعده جنت ته اولئک انا مبادون دا کسان دی بری جانم نه لرې وساتلی شي لا یسمعون حسیسه دی به ناوري کشار د هغې جانم هغه کشپم ناوري و هم فی ما اشتهت انفسهم او دی به په هغه نعمتونو کې چې غواړي دی زړونه خالدون همیشه بئی لا یحسن الفزع الاکبر نبا غم جن کئی دل را غٹ گھبراہٹ غٹ گھبراہٹ میں نہ غم جن گئی دی غٹ گھبراہٹ مبارک یو قول لار چھ مراد دنی د قیامت اغ ہیبت تے چھ کرش پیلی والے شی او د قیامت کم ہیبت تے دا مومنان بدائی نہ پامن بانی وی دو مطلب دی کدار مراد دی نہ دے ذبح الموت چی کلا دا جنتیا جنت تلال شی جہنمیان جانم تلال شی مرگ برا وصلی شی دا گڑ پا شکل کی دا جہنم اور جنت پا منز کی بزب اکلی شی دی گبرات لبا دی محفوظی در امدار حفظ اکبر نمورات دی دا جہنم بانی برغولی خودل جہنم تا جی کلا خلق پری وزی دا برا بولا سر بن کی بیا دا دی گڑ حیبت دی لا یحزنهم الفزع الاکبر نبا غم جن کے دی لرا گڑ گبرات وتتلقاهم الملائكة ملاوی کی بری سے ملائک ملاقاتن و سرکئی وائی و تہا دا یومکم اللذی دا ورستا سواغدا کنتم توعدون چتا سرواد کے دلشوا یوم نطوی السما پاور چم براون غالو اسمان کطی سجل الکتب پشانت دران غختلو دلیکن کیلی الکتب کاغذون لرا لکه یو کاتب چې وي هغه خطوري کې به راون غاړي دغه شان به د اسمانونه موږ راون غاړو کما بدانا ول خلق لکه څنګه چې موږ شروع کړی ول پیدایش نعیدو دوباره پیدایش وکړو وعدنا لنا وعده یې ښودلی موږ په ځان باندې انا کنا فاعلین یقینا موږ یو کوونکي ولقد کتبنا فی الزبور سر بشارت او زیر ذکر کئ
ولقد كتبنا في الزبور يقين من لكليو بالزبور كي من بعد ذكر رسل توراتنا أن الأرض يقين زمكة جنة يرثها مالكان كي بداغ بعد الصالحون بندگان زمانه كان يعني الزبور كي بطريقة بشارة دالي كليو پا تورات کی ام پا طریقہ دا بشارت دالی کلیو با چسمک دا جنت دا بنیکانو خلقو تا ملاوی ارچا تا نمیلوی ان فی آدھا لبلاغ لقوم عابدین یقینا پا دیکی خام خواب پورا بیان دی دا پار دا قوم چھ عبادت کون گری نبی تو تصریح رکی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین منگ نیرا لیگ لیتو مگر رحمت دا پار دا ٹول عالم د ټولې دنیا لپاره نبی رحمت دی کفار لپاره هم رحمت دی ځکه نبی چې کله راغی استیصالی عذاب پورته شوم استیصالی عذاب داسې عذاب چې بیخ کندې راټول وکړي داسې عذابونه اوس کفار باندې هم نه راځي لږ لږ خو راځي لیکن د نبی دعاګانې دا وې چې الله زما امت به په یو ځل باندې هلاکې قل وا نبی انما یوحى الی دې کې اوس مقصد رساله ذکر کړي هو نبي يقين وي كذل شما تنما إلهكم إله واحد شقن معبود تاسي ومعبود فالان تو مسلمون وعتاسي منونكي فإن تولوا نكجر دي مخوالا فقلوا تو آيا آذن تكم على سوائن ما خبر در كتاستا چي برابر خبر يوين وي ندري ما تبدا نشتريا قريبون جاني زدين بعيد نو كلر دي ما تو عدونا سجتا سروا دکی دلیشی دی ما تا پتا نشتر چی دا عذاب بکل رازی دا قیمت بکل رازی انو یعلم الجهر من القول یقینا دللا پوئی پخکار خبر بانی ویعلم ما تکتمون پوئی پاس ما جتا سی پٹوئی وی نادری ازن پوئیم لعلو شاچر تاخیر دا عذاب فتنة لکم امتیان ویستا سر پارا ومتاون الحين پیدا غسل وی تری وقت پوری قال رب احکم اخر کی دی نبی شکایت ذکر کی قال اوی دی نبی پا طریقہ شکایت بانی رب احکم یا ربا پی صلو کام بالحق پا غسر وربن الرحمن المستعان ورب زمان رحمان ذات دی المستعان و شدان مدد طلب کی دلیشی علامات تصفون فبرداشتا خبر مان چتا سے بیان ہوئی سورة الحج دا مدنی سورة دی بعضی آیتون بکی مکی دی بعضی بکی مدنی دی لیکن اس رائی ذکر کوم مکی سورة سے ربط دانے مکی سورة کی عجز و احتیاج ذکر کو دا انبیاء و دنی کانو خلقوں دلتا و پا خلقو بانے رد کئی چاقی اخپل عجز اخپل عبدیت بل چاہتا پیش کئی غیر اللہ تا پیش کئی مقصد پا دی سورة کی او دعوان دی سورة توحید صاحب تولی تقریبا پلس دلیل نو سرا عورت بقی پٹول اقسام د شرک بانی او دا سورت جی کم دیو یا عجیب سورت دی پدی کسا آیاتون مکی دی سمدنی دی چپکی پا سفر کے نازل شوی دی چپکی پا حاصر کے نازل شوی دی صد عورت نازل شوی صد رشپ نازل شوی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایو الناس خلقین اتقوا ربکم میرے نخبل ربنا دا مخالفت مکوئی اتقوا ربکم دا اللہ نویرے کی دا مخالفت مکوئی ان زلزلت الساعت شیعون عظیم یقینا زلزلت قیامت یوشی دیلویم دی زلزلی نکم زلزل مراد دا نبدے کی راجح تفسیرہ دی جکم پا حدیث کی راغلے دے حدیث کی راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ورز دا قیامت جی کلا قائم جی خلق ٹود را جمع شے محشر میدان کی اللہ برا کوشی آدم علیہ السلام تبوئی یا آدم ابو تل لبیک و سعدیک والخیرو فی ادیک لبیک دی اللہ وہ توی اخرج بعث الناری جہنمیان جی کم دی نوارا جدا کان پخپل اولاد کی آدم علیہ السلام بوئی کم من کم سمرد سمرد را جدا کم اللہ بوتوئی چھو دی خپل اولاد کی دہر زر و کسانونا یو کس جنت پار را جدا کا یو کم زر 999 میں جانم دے پارا دا وڑی غر حیبت دے دا زلزلہ زلزلہ دا زلونو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آیا تولستم
إن زلزلة الساعة شيء عظيم يقنا زلزلة قيامت يوشير يلوي يوم ترون أبا رجتا سويني دي لران تدهل كل مرضعات غافل بشير يوتي وركم كي زنانا عما أرضع الدعا بچنا جتي ولا وركيم پو قیامت کی تیت سنگور کولی دیکھ یو قول دار چدا پا طریقہ دا تعلیق با دیکھ کبھی لفرض پا دا قیامت کی وی سنانا معشوم لتیور کولی آگا بیم گزار لیوی او یا داد چی بازی سنانا پا دنیا کی ایو فاشوی دی پا دا سیالات کی چی معشوم لتیور کاؤ او حریص کرا غلی دی چی ہر انسان چی بکم حالات مر چی پا قحالت کی و قیامت کی را پورت کی وزن سنانا پا دا سی چی معشوم لتیور کی با قیامت کی وتضع كل ذات حمل حملها وبزيكي هري وخاوند حمل قبل حمل لرا دير هي بد وجن بحمل وزيكيم وترى الناس سكارى تبيني خلق نشان وما هم بسكارى نبيدي نشا ولكن عذاب الله شديد لكن عذاب الله سخد ارسل بس نشا نشا كاركي وزجر وركي ومن الناس من يجادل في الله بعض دخل کو رات سوری چھئی جگڑ کی پتوحید اللہ کی فی اللہ امانا فی توحید اللہ بغیر علم بغیر صد علمنا بغیر صد دلیلنا ویتبعو کل شیطان مرید او دیور بسی کی پاریو شیطان سرکش بسی شیطان تابی دری کئی کتب علیم لکل کلشی پباردہ کی یا پیسلک کلشی پباردہ کی انو من تولاو شیقنا شان دارے چاہ دوستانا اوکلا دے شیطان سرا مانا دتا بیداری اوکلا فانو یضلونی اقنان دا شیطان گمرا قید لرا ویہدی لادا بسیر اور رسید لرا عذاب دلن بوالتا دل تہدایت مرد ایسال رسید لرا عذاب دلن بوالتا نوز اس بات دا دوبارہ جون کی بدری سرا بدری اقلی سرا یا ایو الناس خلق ان کنتم فی ریب کچرت ایو ایتاس بشک من البعث دا دوبار جوننا کہ دوبار جون کی تاس شکوی نو دلیل ہوا رئی فإنا خلقناکم من تراب پس یقین منگ پیدا کری و ایتاس دا خاورنا خاورنا مساس پیدای شروع کرے ثم من نطفت بیاد نطفینا یعنی انسان دا پیدایش حاصل کی دا خاورنا خاورنا ذکر چی باران ہوشی لان دی پدی خاور کی پسل را ضرون شی دا پسل جی کل انسان او خوری دا لڑ شی میدی تا دا غیر ای نجوڑ شی این نبی نطفہ جوڑ شی نطفی نبی انسان جوڑی ثم من نطفت بید نطفینا ثم من علاقت بیر ٹوٹی دا اینینا ثم من مدغت بیر ٹوٹی دا وخینا مدغوی لکی ٹوٹا دا وخی دمر مقدار بان شایل جوی لکی پخلک رازی مخلقت چی پران دا منوالی وغیر مخلقات او نیمگڑی اندامونو علی یعنی بعضی انسان پورا اندامونو علی پیدا شی بعضی نیمگڑی علی یا مخلقاتینا تولی کی چی اگر جوڑ شی پرائیم کی سابقی ہو ورزی او غیر مخلقاتین اگر تولی کی چی اگر مخینی سزائش حمل سائشی لینو بینا لکم دیر پارا چی من خکارکو تا سخبل قدرتوں لنبين لكم قدرتنا مغزت اقبل قدرت وغيم ونقر في الارحام ما نشاو امغ اسارو پرائمون کی ما نشاو حق جمانگ او غالو الاجر مسمى ترنیت مقرر پوری چا کم زی کم مدا دحمل اشپگ میشتا او خواسیات نزیات اغبازی علماء سلور کال پوری جگر کرد سلور کال پوری معشومی سار دلیشی چا دو کال پوری ویلی دی عمومی عادت دا زنانو دار چیغی نہ میشت بعد یا تا میشت یا لس میشت بعد معشوم پیدا کی داری ثم یخرجکم طفلا بی روباز ثم نخرجکم طفلا بی منگ روباز تاسو معشومان ثم لتبلو اشدکم دلت عبارت اصل کی مقدر دے ثم یربیکم بیستاسو تربیت کی لتبلو اشدکم دل پارا چی ورزی پریزوانی تا وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى بَعْضُ بَتَاسُ كِيَا سُورِ چِ وَفَات لِشِ پَدِ زوانے کی وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَى أَرْضِ الْعُمُرِ بَعْضُ بَتَاسُ كِيَا سُورِ چِ واپس لِشِ اس پہ کمرتا لِکِ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا دیر پارا چِ نہ پوئے گی پس علم نہ پئی شی باندے معشوم دی جوڑ شی بل دلیل ذکر کی وَتَرَى الْأَرْضَ او تبین اسم کا حامدتن وچا
فإذا أنزلنا عليه الماء نكرج من نازل كوباي بانيوبوم اهتزت ناغتا زشي اهتزاز زل كي خوزي دلت حركت بكي وربطو بغشي وانبتت من كل زوج بهيج اور ازرغن کی دار قسم بوٹینا بهیج انجی تازین بهیج مانا تاسو یا خیستا ذالک مانا الامر ذالک خبرم دارا بیان اللہ ولا قو یا ذالک دا بیان وشو پا دی وجہ بیان اللہ ولا قو چیقنا اللہ تلا دی اغزاد وانو یحی الموت ویقنا دا اللہ جواندی کے مڑو لرا وانو علا کل شئن قدر ویقنا دا اللہ پار شبان قادر دیم وان الساعات اتيتون يقين قيامت راتون كده لا ريب فيها نشتري شك باي كي وان الله يبعث من في القبور او يقين الله را پردكي آتو جب قبرون كريم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ديكي بل زجر ورقين يقول رب التوحيد كي جغلا كي اس دليل وصر نشتري ومن الناس يباجر خلقنا من يجادل في الله آسوری جگڑے کی پتوحید اللہ کی بغیر علم بغیر صدقوینا ولا حدن بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر بغیر دا کتاب رنا کون کینا بغیر علم نمورد دلیل عقلی عقلی دلیل وصر نشتر حدن نمورد دلیل نقلی او کتاب منیر نمورد دلیل وحی ثانی عطفی یڑون کلی پلڑڑ لران تسند قرآن نا ليضل عن سبيل الله دير بارچي والي خالد الله دلارين لو في الدنيا خزيون دير بار بدنيا كي رسوائدا ونذيق يوم القيامة ام بوزكو دتا پورز قيامت باني عذاب الحريق عذاب سزون كي ذالك دا عذاب كده بما قدمت يدا كتبو إليشي ذالك دا عذاب بما قدمت يدا پس سبب دا گناون دي چمخ كي لي كريستال سنون وان الله ليس بظلام للعبيد او يقين الله تعالى ندي الظلم كون كي بندگان وباني بل زجر ور گئی آکس ته چیاغا چی خیر و تملاوی کی نو د الله بندگی کوي خو لک تکلیف و تملاو شي بزی سبیا اوڑی ومن الناس يباج دخل كنا من يعبد الله اغسوجي اغسوجي چی بندگی کوي د الله لا حرف بشک بانی حرف اصل کی طرف تیلی کی مراد ایلتا شک دیں حویتنا مراد دیر ڈڑا پر ڈڑا بان عباد کے پر شک بان عباد کے فَإِنَ صَابُ خَيْرٌ اطمان نبی کچرتا ورسی کی دتا سا خیر سا فیدوت ورسی کی اطمان نبی دیکھ لکشی پائے بانی پر عبادت بانی کلکشی وَإِنَ صَابَتُ فِتْنَةٌ او کچرتا ورسی کی دتا سا تکلیف اتنا مراد تکلیف انقلب على وجهه دیواری پا قبل مخبانی یعنی پا قبل زرد طریقہ روانشی خسرت دنیا والآخرت تاوانیگل دنیا والآخرت ذالک والخسران المبین داد تاوان اخکارا بل زجر دی پا شرف دعا بانی یدو دیورا بلی دا مشرکان من دون اللہ ما سوا دلانا ما لا یدر آتسو جزر نشر سوال دتا پترک دا دعا کی جدعا والے پریدیم وما لا ينفعو دا چاچی فیدن شرس ولدتا کدیت دعا گانی وانی ذالک هو الضلال البعید دا گمرئی لرد حقنا یدو لمن ضر و اقرب من نفی دبل طریقی سر برت کی یدو دیو را بلن کی دیو را بلل کی دیو تابع داری کی یدو دیو دیرا بلی لمن ضر خام خاغت سوچی ضرر داغا قربو دیر نیز دیرے من نفید پیدی دانا دلتا بھی سوال را دی چھ مخ کیوئے لگ نو تا ضرر سولے شی نو تا فیدر سولے شی دلتا وی ضرری نیز دیر پیدی دانا نئی جواب دارا چھ دا مخ کی آیت پا بھارا دا مڑو گینیم یا مڑو یا بوتان چھ دا مو شرکان دا اچان اخبال آجتو نگواری چھ نو تا ضرر سولے شی نو تا فیدر سولے شی او دل ترادویم یدعو جدیم مراتین تابی داری دم دیو داغا چا تابی داری کئی داغا پیرانو کئی اجواندو خلقو بارا کریم چه داغی ضرر داد فیدیان ردیر نیز دیرین دنیا فیدیان متسمیل آوی گی لیکن ضرر ردیر داری چی عقیده اول خراب اکلا دل تا یدو مانا تابی داری بگوی یدو دیو تابی داری کئی لمن دا چاین ضرر چی ضرر دا غرب ردیر نیز لبیس المولا خام خاطر بد دوستیں
ولبئس العشير خامخا ډېر بد ملګری دی. دا مشرک دی، دا معبود دی، دا ډېر ناکاره ملګری هم دی او ناکاره دوست هم دی. اوس بشارت ذکر کوي مؤمنان ته، ان الله يدخل الذين امنوا، یقینا الله داخلیا کسان چې ایمان یې راوړې دی او عملو الصالحات او عملونه یې کړي نیک، جنات جنتونو ته، تجري چې بهیږي به من تحت الانهار لا دري نولي، ان الله يفعل ما يريد، یقینا الله کوي هغه څه چې اراده وکړي. دیکھ اوس بل زجر دی هغه چا ته چې د نبی په مدد باندې خفه کی، من کان یظن اسو چې ګمان کوي الله ینصره الله چې چرې مدد دی نه کوي د الله تعالی د دې نبی سره په دنیا به دنیا کې ول آخرت او په آخرت کې، فلیمدد بسبب السماء نوګد دی کی اور اسې اسمان طرف تا، ثم لیقطع بیدی کټ کی من دا مدد دی کټ کی، فلیندر نو دی ګوریا لو دی بن کای دو ما یغی چا یا بوزی چل دا ما یغی دا اصل رچ دی غس کای. دی آیت کی تو تفسیر دی، یو تفسیر دا دی کم سړی چې دی نبی په مدد خپه دی چې د س الله والی مدد کی، دا مدد دی الله د سن کی نه په دنیا کې او نه په آخرت کې، نو الله وایي چې دون خپه اسمان طرف ترسی او چت ک کنا او لاړ شه بر اسمان ته وخیجا او دا مدد بند ک کنا وګوره چې ستا د غصه ختمی کر ختمی. دوی مطلب یې دا دی که څوک دا ګمان کوي چې زما څخه الله نه په دنیا کې مدد کوي او نه په آخرت کې او نه امیدی غوندي کوي چې الله ولې زما څخه مدد نه کوي، نو دې آیات کې هغه سخت زور نه دا چې ته دونه خپې او د الله نه ګیلې شکوې کوي چې الله ما څخه مدد نه کوي نه په دنیا کې کوي او نه په آخرت کې کوي، نو بس یو رسی وای دی چت طرف ته زوړنده کا ځان پکې پانسی کې وای پته به دی ولګی چې دا غصه دی ختمی کنه ختمی. من کان یظن سوچ ګمان کی الله ینصر الله چې جری مدد نه کوي د صلی الله علیه دنیا به دنیا کې ولا آخرت او په آخرت کې، فلیمدد بسبب السماء نو وګد دی کی او رسی ال السماء اسمان طرف ته یا دی چت طرف ته، ثم لیقطع بیدی کټ کی، فلیان دو نو دی ګوریا لیو ذیبن نکای دو ما یغی چایا بوزی چل د اصل رچ دی ابو سکیم. نو ترغیب قران ته ور گئی، وکذالک انزل لوات بینات او داور یم نازل کړي دی آیاتونه ښکارا ښکارا، وان الله یهدی من یرید یقینا الله ہدایت کی اچھا هغه چا ته چې اراده وکړي. ان الذين امنوا سر وجب التخفیف دی یقینا کسان چې ایمان راوړی دی، ولذین هادوا کسان چې یهودیان دي، وصابین او صابین دي، والنصارى او نصارا دي، والمجوس او مجوسیان دي، ولذین اشرکوا او کسان چې شرک کړی دی، ان الله یفصل بینهم یقینا الله فیصلو کی ما بین دی وکي، یوم القیامت پورز قیامت، ان الله علی کل شیء شهید یقینا الله تعالی په هر شی باندې خبر دی. تو دلائل عقلی نور ذکر کړي د الله په توحید. الم تر تن گوری ان اللہ چی یقین اللہ تعالی یسجد لہ سید لگیا تا من فی السماوات یا سوچ پاس من کری و من فی الارض یا سوچ پاس مکہ کری چاری مومنان و الشمس والقمر نور سومی و النجوم و استوری والجبال اورنا و شجر و نیم و الدواب و زندسر و کثیر من الناس دیر دخل کنا دیر دخل کنی ویر مان مومنان وکثیرنا قال الى عذاب ډیر خلک پوره شی پای باندې پیسل دا سا ای سیدی نه لګی و مې ان الله واسو چسپ کی الله په سیدی نه کول سره فما له من مکرم نشه على پار سوګی ستور کونګه ان الله يفعل ما يشاء يقين الله کیا سچی وی غاړي هذان خصمان اختصفوا في ربهم نو تخفیف بشارت دوار ذکر کئ یو دی مشرکان نو بل دی مومنان دا دوال جگڑا ما لڑی دی یو بس جگڑی مگڑی کئی ها دا نی خصمانی دا دوال جگڑا ما لڑی دی اختصمو فی ربیم جدیو جگڑا کڑی ببار درخ پلکی چیو دی مومنان بلی کافران فالذین کفرون استخفیف ورکی کفار تا فالذین کفرون پسا کسان جی کفر کڑ دی قطعت لهم ثیابون جوڑی بکلیشی دید پارا کپڑی من ناری نورنا قطیت کٹ بکلیشی وانا جوڑی بکلیشی لگو را محاورا دا سمنگم دا محاورای و جامی مزال کٹ لیوئی
کٹ میں کلی سمانا جوڑو میں ہوئی جوڑو اللہ پار میں کٹ لی قطعات لهم ثياب جوڑ بکلشی دی پار کپڑی من نار نورنا یصب من فوق روسهم الحمیم اڑول بچی دی پاس سرون دیونا الحمیم و گرمی بو پس سر بانی وہ تو خود کی دری بواڑی یصر بی ما فی بطونیم ولی کی دل بچی پدی بو سرا ما فی بطونیم آغا سوچ دی پا خیٹو گیری دن نکلمی دی پکی زرد دی پکی پختور گیری پکی حدار یا اینا دا پڑ بوسی را طول بولی شی والجلود و چرمنی ولهم مقام و من حدید ادی دا پار بای گرزونا دا وسپنی نا وسپنی چرٹکی و دا وسپنی ما تورن گرزونا بای کل ما را دوار کرش دی را دو کی یا یا خرجو من آج دی وزی دی جانم نا من غم من دی و غم نا اعیدو فیا دی واپس لی شی پائے کی و طویل شی و دو قاداب الحریق و زکی عذاب سو زون گے اس مومنان تے بشارت ذکر کی ان اللہ یدخل الذین آمنو یقیناً اللہ داخل آکسان چی مان را وڑے دیو آمن الصالحات عمرو نیکڑی نیک جنات جنتن تا تجری چی بائی کی ومن تا تلن آرولا درائے نوالیم یحلون فی آغسر بشدی تا پدے جنت کی من اصاور بنگڑی من دا بین دسر و ذرنا ولولا ملغلر وی ملغلر باقی بدن مانی ولباسم فی آحریر کپڑے دا دیبا پدے جنت کی حریرون ریخمی او سببی ذکر کئی جدیو تدا جنت والی ملاو شوئے دا نعمتون والی ملاوی وہدو الطیب من القولی او دیو رس والی شیب دنیا کی الطیب من القولی پاکی خبری دا نو دیکھ یو قول اللہ رجی پاکی خبری نا مراد کلمہ توحید دویم دار مراد نا قرآن دے سیدار جدیو طولت دا عام دے ہر نیک خبر ایتا طیب من القول ویلیش دیو رسول شیب دنیا کی لطیب من القول پاکی خبرتا وہدو دیو رسول شیب لا صراط الحمید لار دید سائل شیب ذاتا ان اللذین کفرو دیکھ اس بل تخویف دے یقننا کسان جی کفر کڑ دے ویسدونان سبیل اللہ دیو منکی خلد اللہ دلارنا والمسجد الحرام یود مسجد الحرامنا اللذی آمسجد جعلنا للناسی چی من گرزو لیاد پار دخل کن سوان العاقی وفین پدا سیال کچی برابر بید دیر پاگی کی والباد مسافر پدی کی مسافر دیری و شاندری آنکی مانا دیر شپائی کی چی کم دم اکی اخفل باشندری اغم مسافر بکی و شاندری دغم مکی واردانی شی ویلی چی بس دل تزمان حق دیر دی نیمک کی ویلی نیو اس ویلی شی وَمَنْ يُرِدْ فِي بِالْحَادِمْ بِظُلْمِنْ چَاچِ ارادہ وقل پدے کے لکھا گلیش بِظُلْمِنْ پَظُلَمْ سَرَا مراد دینار قسم گناہ دا حرم کی جی چاہ دا گناہ ارادہ کردی دا کاغا قتل لی کاغا غلا دا کاغا زنا دا کاغا بلیو گناہ دا نُذِقُ مِنَا دا مِنَا لِي مَنْغُوزَكَ وَاتَرَا زَابْ دَرْنَاقْنَا پائی کی گورے نفسی ارادہ کول گناہ گورے غلط کردے نفسی ارادہ وَمَنْ يُرِدِ وَرِ چَاچِ ارادہ بکی وقل ہوئی وَإِذْ بَوَّعْنَا إِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ وَالدَّلِيلُ نَقْلِ ذِكْرِ كَيْدِ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ نَا دَپار دَرَت پُ مُشْرِکَانُ مَانِي وَإِذْ بَوَّعْنَا إِبْرَاهِيمَ أَوْ كَلَ چِ مَنگَا آباد کَڑے إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ مَكَانَ الْبَيْتِ پَزِيد بَيْتُ اللَّهِ كِي بَوَّعْنَا يَوْ مَانَ دَادا آباد کَڑے مُ دِ مَانَ وَإِذْ بَوَّعْنَا إِبْرَاهِيمَ أَوْ كَلَ چِ مَنگَا زی خودر ابراہیم علیہ السلام تا مکان البیتی زیر بیت اللہ آمت خودر ہوں چھتا آباد کان قدام تیری واللہ تشرک بھی ایشیا چھ مشرک وزما سر ایشی وطنیر بیتی او پاک سات زما کور لطائفی ند پار تواف کون کون والقائمی ند پار دولانو خلکون والرکعی سجود ند پار درکو کون کون سیدہ کون کون حرم کی جینو خلق پدی سلور حالات بانی سوک تواف کئی سوک ولالی پا مانزبانی سوک پا رکو بانی سوک بسید بانی وادین فی الناس اعلانو کپا خلقو کی دکل چی آغا بیت اللہ آباد کو نلاو تو سو اعلانو کان حدیث کی راغلی در تیوی رشی تاوازو کان کہ خلقو تاوازو کچی حج لرائشی اور تو لیا اللہ ویل زمان آواز خودی خلقو نرسی ویل تاوازو کا رسول زمان کار دے
نو دغه ابراهيم عليه السلام आवाज چې چا ته رسیدلې دی پالم یاروا کې مر رسیدلې دی یا پاټه ممکن نو دغه حج کې قسمت کی عمره کې وادن فناس اعلان وکړه اعلان وکړه خلکو کې بل حج پاج سره یا تو کرا زی وتا ته رجالن پیادا والا کل طامر نو پارو خوارو خبانی ضامر ویل کی خوارو خپا باندې عمره زی یا تین ناراضی وا من کل فج نامی دهر جور لار نامی قنچل ریوی من کل فج نامی دهر کولاو لار نامی قنچل ریوی فج ورکی کولاو لار عمیق من لریو جورم راضی با دهر کولاو لار نامی قنچل ریوی لیشدو منافع لهم اشاره دیتو چې دنیا د ټولو اطرافونه به خلک راځي لیشهدو منافع لهم دیره پاره چې دیو حاضر شي پیدا خپلو ته په حج کې ډېر شي فیریری چې پای کې دعاګانې کول لي عبادتونه کول لي ایت حاضر شي ويذكر اسم الله او دی یاد کې نوم د الله تعالی فی ایام معلومات په ورځو معلومو کې ورځې معلومې د صبح د پاره چا یوم النحر دی لوی اختر روز دا بی ولسم را دولسم ایام معلومات اورزی معلومو کی پسبانی یاد کی علام رزقهم پسبانی چور کړی دی تمیم بی متلان عامل چار پیانونا مردی قربانیو کی پمینا کی تو قربانی نبی خلقی کر پزرگون په لګون څاروی خلق لالای فکلوا منا خوراکو هداینا پخپرم دی خوراک کوي واطم البائس الفقیر او خوراک ورکی مصیبت زده تا چی محتاج وی بائس من مصیبت زده الفقیر چی محتاج وی او بائس آت امریکی چغو وگی وی البائس الفقیر چی وگی و محتاج وی ثم لیغدو تفتهم بیدی دیولی رکی اقبل خیری مراد دی نصر خرو اللی قربانی پا حج کی خلقو کی پا لسم دزر حج بانی بیا سر وخری غسل وی کی یوزان لاب کپڑی واوندی ثم لیقدو تفتهم بی دیولر کی اخپل خیری ولیوفو نذور هم دیدی پورا کی اخپل نظرنا کس نظر مزر چاکڑی نادیم پورا کی ولیطوفو بالبیت العتیق و طواف دیو کی دکور آزادنا آزاد دی دخل کنا یا عتیق منا زوڑ لے زوڑ کور دی دا طوافی فاسیت اشارہ دا خلق چی قربانی وکی بیا سر وخری بیا رازی بیت اللہ تعالی تبیا طواف کین ذالک من اعملو ذالک دا کارونه وکی ومن یعظم حرمات اللہ چاچ تعظیم وکو دا حرمتونو دا اللہ حرمات اللہ را غشید چی داغی بیزدی کول حرام دی تا اشارہ دیتا کئی چی گورے بیت اللہ کی پا حرم کی علتا گورے دا اللہ شاعر دی داغی بیزدی چرتا ہو نکی ومن يعظم حرمات الله چاج تعظیم کو د حرمتونو د الله فو خیر الله دا غری در پار عند ربی پنی سر د بانی او حلت لكم الانعام او حلق لشی استاس د پار چار پیان الا ما یتلا علیکم مگر اچی بیان بکلشی بتا سبای د غی حرمت فجتنی برج سم د لاوسانی زانو ساتي د گندګی را من لاوسانی چې عبادت د بوتانو د غیر الله بندگی نام وجتنبو قول الزور زانو ساتي درو وینان درو کارون من کوي چې بیت الله د غیر الله بندگی کوي او درو خبر ام کوي حنفا لله شیخ لک په توحید بانی کونو حنفا لله شیخ لک په توحید بانی الله خاص الله را پاره غیر مشرکین نبی مکیږي شرک اون کی را سره او د مشرک مثال ذکر کړي وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ چاجی شرکو کد اللہ سرا فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ نُگی گرے را پری او د اسمان د ربنا فتختفو طیرو پس و تختی دل را مرغان مرغانی پر یوا کی و تختی پوٹی پوٹی گی او تاوی بی ریح یو غرزی دل را سیلی فی مکان ان سیق پیوزی جور کی پیوزی لری کی سیق من لری او جور حاصل لمثال لاره بر نسوک رو غرزی پا دی فیسا کی خویا دا مارغان پوٹی پوٹی کی یا یو پیو لر کند کی غرزی دا مثال مشرک تی مشرک چی کل توحید پری دی او دی پا شرک کی مبتلاشی نیا خود باطل پرستو پیرانو پل آسپانی ورشی اغا والا عزت تار تار کی فتخت و فوت تیر عزت والا تار تار کی او یا لارشی پا یو دہریت پا میدان کی دہریت کی سوزی لرے میدان کی ورزی پا لرے
کنده کی مراد ان دهری تیس دهری شي ملکم سړی توحید پری دی نو یاد مشرکان په لاس ورزی هغه ول عزت تار تار کوي لال عزت دهری شي د الله د وجود نه منکر شي او تهوی به ریح فی مکان سیئ ذالک من سمعتم ذالک دا مثال مو اوریدم ومن يعظم شعائر الله چاج تعظیم کو دن خودرین د الله فإنا من تقل القلوب پس یقیناً دا د اخلاص زړونه نه دی تقوا نه مراد د اخلاص دی لکم فی منافع ستاسو دپاره بری څارو کې فیریری الی اجل مسمی تر نیټې مقررې پورې دا مخکې ذکر شو کنه علام ورزقومی مهمت الانعام دې څارو کې ستاسو پیدې شتر الی اجل مسمی تر نیټې مقررې پورې پرې سولیم کولی شئ لکه یو حدیث کې راځي یو صحابی روانو وخه چې کوون هغې روانه کړی وه نبی علیہ السلام وته سور شپې ولې ولی پیاد الله علیه سور شپې هغه وړ یا رسول الله انها بدنا دا خو د قربانۍ څاروی دی ویل ارکبها حضرت چې سور شپې کنه ویلکه ارکبها دا فیده دی شي اغستلې ثم محلها بیا زیده لالی ددی الی البیت العتیق د کور آزاد سره دی درې څارو د دې زیده لالی سره کور آزاد سره مراد حرم دی چې په حرم کې به دا لالوی لکه حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو منا کې ولاړو ویل نحرت ها هنا وکل فجاج مکه منحر ما دلته قربانی وکلا نور ټولی کوڅې د مکه دا زیر قربانی چې کوم ځای کې کوئی کولی شي ثم محلوا بزید علی رسارون الی البیت العتیق د کور آزاد سره دی مراد حرم دی چې حرم په حدود کې به لالی د حرم د حدودونو بارته نو وزیم ولكل امه جعلنا منسكن او داري امه دپاره من ګرځول و منسكن طريقه د قرباني ليذكر اسم الله دې دپاره چې یاد کړي نوم د الله على ما رزقهم پاسباني چې ورکړي دي تامين بهيمت الانعام د چار پيانونه فإلهكم إله واحد نو معبود ستاسو یو معبود دی فلو اسلمون دا تابع شي اخلاص کو یو بشر المخبتين او زیر اور کا جزی کون کو تا حاجیان جی کم دی تی مخبتین زکی ویلی دی چی حاجیان دیر پاچ حضی کی وی زکا گنڈلی کپڑی استلی وی پی حرام کی وی یو چادر دی یو لنگ دی سر طور سری او دار یہ پس مکبانی خوبو نم گئی او بڑیر کو تکلیف بانی گرزی زکا حج دیر کران کار دی زکی وی بشر المخبتین زیر اور کا جزی کون کو تا الذين ذاك الثاني اذا ذكر الله كل جيات ليش الله وجلت قلوبهم يريغي ردي سنا والصابرين وصبركم كي على ما صابهم باسباني چه رسیدری دیتا والمقيم الصلاه و پابنكم كي دمانزني ومما رزقناهم ينفقون او دا غمال چې مونږ ورکړی دي ته انفقون دي خرج کین نور احکام ذکر کړي د حج والبد نو غټ ساروی جمراتن و خانی جعلنا لکم من گرزولی دا ساسو دا پارا من شاعر اللہ دن خور دین دا اللہ نا حکم ساری چی کوری حرم تلے گلے شی لکم فیا خیر انستاسو دا پارا پدی کے خیر دیں لکم فیا خیر من لکم فی زبح ہا ساسو دا پار دای پا زبح کی خیر دیں نفذ کر اسم اللہ علیہ حضرت کی مشرکان بانش دا لالوی گولد اللہ پنو میاد لالوی غیر اللہ پنو میاد حلال نکیم فذکر اسم اللہ یا لیا یادوی نمد اللہ تلا پائی بانی سواب فا پداسیل کچی پدریخ پوال آڑوی سواب فا یو ماندار پدریخ پوال آڑی دوخت لالوی لڑی طریقی دی یو طریقہ والا خلق دا کئی دا مخ کی وقت پوال آرامات کی اولی سی وہ تڑی پریزنگون کی پری دریخ په ولاړی بیا ول په مری کې په چاړو گزار ورکی دي تنه هر ویلې شي بس هي نه یې روان به راو ورزی صواف دوه مدوی مان دا دا چې په قطار باندې ولاړوي په صفون کې ولاړوي فیدا وجب جنوبا نو کل جرا پری و زیړړې دای فکلوا منا نو خوراکو ای داینا واطم القانع والمعتر خوراک ورکه القانع صبر ناکا والمعتر بصبرتا قانی آ چا تیل کی چا صبر کئی چا تخپل حاجت نخکارا کئی محتر آ تیل کی زان مخی مخی تا کئی تا تا بزان مخی مخی تا کئی کل برسر آ دا ساروی دا سرمن برسر کلی نیسی کل بے اخپاو نیسی دیسا مطلب دا چی مالب گیرو سقو خارا کی دی خلکو لور کئی
كذلك سخرنا لكم دغرگ من تابیکڑی دا سرویس تاسو دپارا لعلكم تشکرون دید پار جتا شکر ادا کئیم اس ترغیب ورکی اخلاص تا لینا اللہ لحوموها حجر نرسی گی اللہ تقوی خیر دید ساروم ولا دماؤا نبین داغی ولیکی ینالو تقوی منکم لیکن رسی گی آتا اخلاص تا سنا دل تقوی ما دی اخلاص اخلاص آتا رسیم كذلك سخرا لكم دغرنگی تابی کلی دا سرویس تا سو دپارا لتکبر اللہ دید پار چلوی بیان کید اللہ علاما هدا کم پا طریقہ چی خود ریتا ستا و بشر المحسنین او زر اور کنیکانو تا خستا ملکون کتا ان اللہ یدافعن اللذین آمنون دیکھ تسلید ممنان تا یقنن اللہ دفاع قیدا کسان شیمان روڑے دے دفاع دکی ما دشمنان دے دفع قیم ان اللہ لا يحب کل خوان کفور یقنن اللہ محبت نکی دار درغر خیانت کرو ناشکر سرام اذن الذين يقاتلون بانهم ظلمون دا غيو نوع الدفاع دا الله دفاع دا کئی چی مومنان تی اجازت ورکڑی تاسو قتال کوئی دا اولانی آیات تی چی دی جیحاد بارکی نادر شوئی دی اذن للذین اجازت لے شوئی دی آکسان تا يقاتلون جدیو سر جنگ گید لے شی بانهم ظلمون پدی وجا جدیو بانی ظلم کلے شوئی دی پسکی او دی اجازت لے شوئی بارت مقدر دی اذن فی القتال اجازت لشه دی پا جنگ کی للذین آکسانتا یقاتلون اجری سجنگ کی دلشه بیانم ظلمون بدی وجہ چی بدی ظلم کلشه دمکینا وین اللہ علا نصرهم لقدیر او یقین اللہ پا مدد دی بانخام خا قدرت لرون کے دیم نو ساقا اسباب دی قتال ذکر کریم اللذین دا آکسان دی اخرجو جیس رشی من دیاریم نقل کرون بغیر یاقین پناہ حق سران إلا يقولون مگر صرف پدی خبر چدی وای ربنا الله رب زمنگ اللہ دی پدی وجبائیں دی کورن نی سری دی ولولا دف الله الناس اس فائدہ ذکر کے دی جہاد و دی قتال چر جہاد فیدی مخکم یا و سمدی ولولا دف الله الناس و کچر نوی دفکو اللہ خلق لران بعضهم ببعض بعض دین و بعض بانی یعنی مومنان دائی پری کافران نو غرارتلی جی کافرانی پی دفق لن یعنی کافرانی پو مومنان ندفق ولی لہد دیمت سوامیو نو خامقا نڑی دلی وی سوامیو گرجی در راہبانو سوامی جمع در سوماتون در راہب گرجی تیرے کی یہود کی جب کم سڑی زان لے عبادت کوا تب راہب بیرے کی دش زان لے جنگڑ میں جوڑ کڑی وان خامقا نڑی دلی وی سوامیو گرجی در راہبانو وبيعون عباد خاني دا نصارا وصلواتون عباد خاني دا يهوديان ومساجد و جمعتون دا مسلمانان نکا سوک دا سوال کئی چی گنی وز جهاد با دیر پارا کی چی دا يهود دا نصارا دا عباد خاني پاسد با کی نا نا دا مطلب نا دا آیت کی آیات مطلب دا لے چی پا هر دور کی دا جهاد بوجبان دے دا عبادت خانو حفاظت چھوے دے مکی چی يهودیانو او آغی پا آغا دین بانی عمل کاؤنو ہم دا خپل عباد خانو دا یہ حفاظت پا جہاد کردے نصارا ہم خپل عباد خانو حفاظت پا جہاد بانی کردے موسی مسلمانان دا خپل عباد خانو حفاظت پا جہاد بانی کردے ومساجد و جمعتنا یذکرو فی اسم اللہ کثیرا شیاد دلیشی پائی کنم دلہ تلاڑیر ولینصرن اللہ ما ینصروم او خام خام مدد کے اللہ تلا دا چا سرا چھ مدد کے دا دین دا سرا مینصرہو مانا مینصر دینو ان اللہ لقویون عزیز یقین اللہ تلا خام خام طاقت ورزاتے وزور ورزاتے نو ذکر کئی صفات المجاہدین صفات المؤمنین اللذین دا مومنان آکستان دی مکنناؤں فی الاردین کچر تا منگا طاقت ور کوئی دا پزمکا کی قدرت و تمیلاوشی اقتدار راشی اقام الصلاة پا مدکی نمانزا واتو زکاة ورگئی زکاة وامرو بالمعروف یدیو کم کئی پنے کئی بانے ونہوان المنکر عدی منکول کئی دا بدینا کلچی حکومت ملاوشی مسلمانان تا نواغی با ابتدان دریک کمیٹے نجوڑی اول دا کمیٹی دا نظام الصلاة اقام الصلاة دویم دا نظام زکاة دریم دا امر بالمعروف نین المنکر دا دریک کمیٹین بجوڑیں
ولله عاقبت الامور خاص الله لرا انجام د ټولو کارونه دي. اوس نبی د تسلی ورکي وای یکذبو کو کجر دی تا درو جن کئ د دې دلائل سره په بیان د حق لري درو جن کئ نو صبر کوا. فقد كذبت قبلهم قوم نوح پس یقینا تکذیب کړو مکه دینا قوم درو علی السلام و عادیان و سمودیان و قوم ابراهیم و قوم د ابراهیم علی السلام و قوم لوط و قوم د لوط علی السلام و اصحاب مدین او سیدون کله مدین و کذب موسی و درو جنگل شیو موسی علی السلام. فامليت للكافرين ما مولت ورکلو کافرانو ته ثم ختم بما نیول و غیل را فکیف کار نکیر نو سرنگو ناشنا عذاب زمان تخویب بلور کی فقائی من قریت نو ډیر د کرو نشته دی هلکنا چې موږ هلا کړی هغې لرا وهی ظالمتن حالی چې ظلم کوونکی یو فهی خاویتن په سارا پریوتې والا عروش یا په خپلو چتونو باندې و بیر معطلتن او کویان شړکلی شوي ډیر کویان دي چې هغه شړلي هغې نه څو فایده نشي اخیستلی و قصر مشید و قلاګانې مضبوطې قلاګانې او بنګلې مضبوطې افلم یسیرو نو بل تخویف آیا دی ونه ګرځي فلر دی په ځمکه کې فتکون لهم قلوب یعقلون بها چې شي دی د پاره زړونه چې پوهې حاصلې په هغې باندې او آذان یسمعون بها یا غوږونه چې اورېدل کوي په هغې باندې فإنا لا تعمل ابصار پس یقینا شاندارې نړندېږي سترګې د حق نه ولكن تعمل قلوب التي لكن ندی کی سنا غافی صدور چ پسینو کی اصل کے سڑ رنشی بستر کی کار بھی نہیں ول ڈیر کرا تے سڑے وے دا بسر کی لندی وی لیکن دے بڑے گڈ حق پرس وی و ساجون کے بلا عذاب سر بل سجر ور گئیں دی بجلتی غالستان عذاب ولن يخلف الله وعده ای جری خلاف نہ کہ اللہ دخل وعدنا وان يوم عند ربك يقن يور استاد رب نسبانی کال فی سنتین پشانت در سرو کال دا مما تعودون دا ورزن چی تاسو شماری اند اللہ پنیز بانی یو ورز چی کمن قیامت دا در سرو کال پشانت اگده ورزی یو ورز دا قیامت دا در سرو کال پشانت در دنیا دا یه دا اگده او بیا آغا پنزو سر کال دا نو دا با سوم روزی تا اگده دیکی دوی مطلب دا دی یقینن یو ورز دا عذاب پا دنیا کی عند رب کاستا در پنیز بانی کال فی سنت ان پشانت رزر و کار دمی ما تعودون دا ورزن چی تازو شماری مطلب داری یعنی دا اللہ دا یو ورز دا عذاب جی رنگ دا دم ردل کا تازو چی بزر کال کی کار کوئی یعنی یو کل دے چی تازو بزر کال کی ورانوئی اللہ پا یو ورز کی ورانوئی وکائی من قریت نوڑے دکر نشتری ام لیت لاجما محلت ورکڑی ویتا وهي ظالمة نوحال لجاء ظلم كونكيو ثم قد طاب ماني ولواغي لرا ويلي المصير ما تيرا كرزيدل وس اثبات در رسالت کے بشارت و تخفیف ذکر کی قلوا يا نبي ايها الناس خلق انما انا لكم نذير مبين يقن استاسد پار يردر كونكي اخكار ام فالذين آمنوا پسا کسان شي ما نرا وڑين دا بشارت دے فالذین آمنوا پسا کسان چې ایمان راوړي او عملوا الصالحات عملونه کړی نیک لهم مغفرة دیر پاره بخنه دا او رزق کریم او رزق دی عزتمن اوس تخفیف ورکې دویم فریق ته والذین سعوا فی آیاتنا او کسان چې دی کوشش کوي زموږ په آیاتونو کې معجزین مقابله کوونکي اولئک اصحاب الجحیم دا کسان دی ری جهنمیان وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي دیکھی اس بل تسلی ورکی نبی تا جس تار دعوت پا وقت کی بخلق شبہات مبہات غرزی پدی بانی خواب کی گیا وما ارسلنا من قبلك من رسول منگ نور آلی گلے ما قصان ایسی و رسول ولا نبی نیو نبی الا اذا تمنا مگر کلب چا تلاوت کاؤ دلد تمنا مانت تلاوت تیو بیان کول القى الشيطان غرزول بشيطان شبهات في امنيتي بعد تلاوت داكي فينسخ الله بصران الله تعالى ما يلقي الشيطان اغسوچ غرزي الشيطان ثم يحكم الله آياتي بمضبوط الله تعالى خپل آياتنا والله عليم حكيم الله پوزات حکمت والده مطلب دي آیات داري مکی دور کی جسمران بیوں
ایوب چې کله دعوت کاوه او دعوت په دوران کې باندې شیطان د خلکو بزنو کې شبهات غورځول دغه خبر مبارکې خو وروسته د نبی په بیان کې به داسې خبر رالی چې ټول شبهات به ختم شي ستا دا اوس هم کې کله کله څوک بیان کوي نا بیان په دوران کې شیطان د خلکو بزنو کې ډېر شبهات غورځي خروس ته بیا دسی خبرې پکې راشي د مقارض طرف نه هغه بیان کوونکي طرف نه چې هغه شبهه دې څه ختم شي دا شیطاني وسوسې کله راځي لیجعل ما یلقي الشیطان دې لپاره چې وګرځي یا سوچ ورځي شیطان فتنه تن امتحان للذین دپاره دا کسانو فی قلوبهم مرض دای بزنو کې مرض دی والقاسیت قلوبهم او هغه کسان چې سخت دي زړونه وإن الظالمين لفي شقاق بعيد ويقين الظالمان خامقا بخلاف لركي داقنا وليعلم الذين أوتوا العلم داغ دوي موجه ذكر كي دا شيطان شبهات بده كزان لحكمتني وليعلم الذين أوتوا دي دا پارا چه پوشي آكسان أوتوا العلم جورك لشو دي وتا علم أنه الحق من ربك چه قنن دا بيان حق دي ساد رب دا طرفنا وليا شبهات بخبل ختم شون فيؤمنوا به ندي بإيمان ربي باي باني فتخبت له قلوبهم ناجزي وو كي اغي تزن دديو دي بيان تاو دي حق تبري دي تزن ناجز شي وإن الله على دي الذين آمنوا أو يقنا الله خام خارسون كلا كسان لرشي ما جرى وڑي دي إلى صراط مستقيم لار برابر تا وستقي فرقي أغخل کو تجاي دي شبهات شكار كي ولا يزال الذين كفروا هميشه بیا کسان چې کفر کړی دي فی مریت منه په شک دی قران نو دی حق نام حتا تا یوم الساعه در دی شراشی د قیامت بات تن ناصاب او یات یوم عذاب یوم نقیم یا راشدی تاساب دور دی شنڈی الملک یوم اید للہ بچی په دور خاص الله نه پار دی قوم بینهم پی سلبو کی ما بے ندیو کی فالذین آمنو پسا کسان چی ما نرول رے وامل الصالحات عمر نکلنی عمر نکلنی فی جنات النعیم پا جنتنو دنے مدن کی بائیم دب اشارا شوست تخیف والذین کفر وا کسان چی کفر کلنے وکدلو بی آتنا او در جن کلی زمانگا تنا فولائک دان کسان لو ما دا ومہین دید پار دے عزاز پکون کے